سورت یونس علیه السلام دا مکی سورت او ډیر حدا پر مکی سورتونه بیانی په دې سورت کې غټه موضوع چې بیانی دا د ایمان موضوع ده. سورت بقره په شان ده دا مسله بیانی چې الله باندې ایمان راوړی الله ذات باندې ایمان راوړل چې دا ډیره فائدہ لري دا نه دغه ملاقات باندې ایمان راوړل دا ډیره ضروری خبره ده او دا نه دغه په وحی باندې ایمان راوړل داران داغه پر رسول باندې د صدر ایمانیت تقریبا بیانیږي د صورت په مختلف طرزونه باندې د قران خپل د دعوت طریقې ورسره اوس دا خبره بیانیږي چې ګوره ایمان بالله دی ته وای چې هغه به معنی په غیر د شراکت نه که شاد الله سره شریک جوړ کو دا ایمان نه دی دی ته ایمان نه ویلېږي دا نه یو سړی ایمان راوړل خو دغه وخت راوړل چې ملکی او په دې وخت کې ایمان راوړل چې انه لا اله الا الذي امنت به بنو شاعر وردا ایمان نه دی دا هم نه قبلي دله متبار نشته که یو سره الله مانی خدای له قانه مانی دغه ملاقات نه دم غره کافر دی یو سره الله مانی ملاقات یې خو رسول نه دم غره مؤمن نشي کېدل په دې متعلقات به بیانې دا صورت نه په دې باندې صورت اکثر غالبان روان د ایمان لفظ به ډیر کرد به تګوري دې صورت کې بسم الله الرحمن الرحیم الف لام را دا حروف دي چې الله به دې خپوي خو د قران عظمت پکې دی تلک آیات الکتاب لیکن دا چې دی کم دا کم چې نازل شوی دی اوس نازلېږي دا ایتونه دا کتاب چې حکمتونه والا دا جمله په اول صورت کې اکثر راځي دا ولی دته دا غوای دا خطبه ته خدي په شان حیثیت لري په خطبه کې راول د کتاب صفت خلک دا کتاب مولوی کو ډیر غوره کتاب دی دونه کمالات پکې دی او دا ترغیب لپاره دا ویل کی نه دي صورت الله ترغیب ورکړي چې دا ایتونه د کتاب دی چې قران دی او ول حکیم د حکمتونه ډک کتاب دی حکیم لپاره چې کله صورت کې راش په صورت کې باقلیات دی عقلی باریکات به ډیر زیات دي مبین لپاره چرته کې بکه سیړي دی واقعات اکان للناس عجبا آیا دې د خلکو د لپاره تعجب دا خبره انا وه نه اله جل منهم چې موه وکړ سړي ته دیونه انسان نه او ما ته وه وکړه دا د تعجب خبره نه ده الله د انسانان ته خبرې کوي او نور ته خبر ورکړي د دې رجل کار دا دی انا زر الناس چې خلک ویره او بشر الذين امنوا زر ورک ایمان والا وته دا الذين امنوا دا به صورت موضوع وي ډیره به دینه تعویګ راځي ان لهم قدم صدق عند ربهم چې دې لپاره مخکواله د رښتینوالي د پنځ درب د دې قدم صدق مخکې د رښتینی خبرې پنځ درب قدم صدق جنت نوم دی د دې لپاره مخکې جنت د پنځ درب او یا قدم صدق ویل کېدې شي مجاهد وای الاعمال الصالحه التي قدموها د دې لپاره مخکې تلې د رښتینوالي د رښتینی خبرې چې نیک اعمال لږې دې مخکې لګېلې دي دا غیر الله ولا ورکی قال الكافرون نكافران واي جن هذا رسائل مبين يقين دا جادوګر د ښکارا دا خبرې چې کوي چې اخرت را روان دي تاسو نه کوملونه وکي عذاب ده دا د جادو خبرې کښې د موثری دي لکه د جادو په شان نو کفر او د ایمان مقابله په دې صورت کې ډیره زیاته وي ان ربکم الله فدی کوس عظمت د موحبه یعنی چې دا کتاب څنګه لګل دا داسې ذات را لګل ابل ایمان دې کنه ایمان په چاره وړي په دې سات ان ربکم الله الذي يقن استوى الله دي اواز چې پیدا کړی اسمه نوز مکه په سیده ته هم پښپا غوړه دی ثم استوى على العرش به برابر ته یې کړی د پاش باندې څنګه دا د عظمت شان سره لایق ده الله د عرش د پاسه دی او د کائنات کې دنه نه دی دا کائنات الله دی لکه څنګه چې دا به زه خلک دا خبرې کوي یدبر الامر تدبیر کوي الله پاک د کارونو ټولو په دې عالم کې څه کارونه کوي دا تدبیر مدبر الله دا هر شی ته دا نظام چې بدلی را بدلی به دا الله بدلی ما من شپې نشته څو شپارسي د الله دربار کې لمه بعد یې نه مگر پس د اجازه د الله نه چې الله اجازه وکړي به شپارس کی هم چاته به کوي مؤمن سړی ته ګناګار مؤمن تا او پیغمبران به شپارس کوي به نه کان خلق نذالکم الله دغصبتن ولا چې تاسو ته یم الله دی ربکم تاسو رب دی تاسو پالون کې نو څو کې چې الله دا څه کسي په دونه لري نه کول څه پکار دي مقصودی خبره دا ده چاغه دی په جنن فعبدوه بندگی ولا وکي تاسو دې لپاره پیدا شوی استه سو چې الله نه پیژني بندگی وسوي او چې ودی پیژاند به دې بندگی نه کوله به غټ تاوان شي فعبدوه بندگی ولا وکي فلا تذكرون تاسو دې غلط نه لای تذكر خبر را ده چې دوی الله مشتا نو ولا غته سجدي نه لګوي ولي عبادت نه کوي الیه مرجعکم جميعا تاسو دې الله ته ورتک دې د ټولو مرجعکم واپس دې مرجع مصدر دې یا څنګه ضرب دا مرجعون زید واپسې ستاسو الله ته دی وعد الله حق دا وعد الله دې شته
چې ضرور الله راوځي دته ویل کېږي چې ایمان بلقاء الله ندري ما یادی کړو ایمان در رسول سره د وهنه ایمان بالله ایمان بلقاء الله انه یبدا الخلق ثم يعيد يقنا الله ابتدای پیدائش کړه به دوباره کوي داولی دوباره کې لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط بدل ورکی ایمان والا انہیں کمل تپا عدل بائیں عدل بدل والا انہیں ورکی ولی کد آخرت رانی چی دا خو مومنان عمل صالح خوارے نے کئی او بدل بودن ملوی دا خو بے بینصافی رزی والا دا بینصافی نمان ازاہ دے بے لپس ایمان پر کرائے اول لذین کفر و آئے کسان چی کفر اکر ایمان ندی راوڑے لهم شراب من حمیم و عذاب علی دید پارا سکل دید گرم ہو او عذاب درناک بیمان کانے پرون دا دید کفر پر وجہ کفر او ایمان لبل بتاسو ډیر غوړې هو الذی جعل الشمس ضیاء د ایمان د جوړولو دلایل الله آزاد د جنوري ګرځول او ضیاء ډیر رانا والقمر نور اسوګمې کې لګرانا وقدره او د اسوګمې اندازې کړې د منازل په خپل منزلونو کې په خپل کورونو کې دا یې 30 منزلونه دي دوه منزلونه کې پټي او پاتیش کې راکارې کیږي لتعلموا عدد السنين د اسوګ د مرم د منزلونو شته په الله د ذکر ځکه نه کړ چې د شمس حساب د شری حساب نه لري اسپوږمۍ حساب شری دی د تعالی موږ تاسو په شهادت سنین بشمار د کلن ولې حساب او په حساب د میشتو د ورځو ما خلق الله ذلک دې پیدا کړ الله دا شان الا بالحق مگر په حق چې حق خلق ترا کار شي حق سره چې الله ذات به جنې صفات به جنې بندگی وش حق هغه حکمت د پر الله پیدا کړی یفسر الایات بیانې د قران آیاتونو آیات کونیه هم لقوم یعلمون دا قوم دا پارا چی پوئی چاکی چی پوئی پا دی اللہ پیجان دلگی بل دلیل این فی اختلاف اللیل و النهار یقین پا اختلاف دا شپاو دورا دیکی چی دا بدلی گرا بدلی وما و حواس خلق اللہ چی اللہ پیدا کری فی السماوات والارد پاس مانون و ازمگا کی این دیر شینی پیدا کری لا آیتن پا دیکیم دیری نکی پرتی دی لقوم یتقون دا قوم د پانه چې هغه ایریږي د الله نه یتقون د الله د حدود له حس ساتي لفظي معنی دی چې دایزي یتقون الشرک یتقون العقوبه د عذاب نه ایریږي په دې پر لفظ د خوف غالبا قران کې استعمالیږي تقوا لفظ د حدود شریعت لپاره استعمالیږي دا قوم چې هغه تقوا ده نه د دین عبرت اخلي غیر متقین خلک یې بے پروايي نه بے پروا خلک دین په یاد نه لري او تقوا ولا خلک چې وینه هغه پر هغه کې خبر له اعتبار ورکوي نو ځکه الله د متقین حال ذکر کړی اين الذين لا يجون لقاء انا يكن خلق چومید نه لزمات ملاقات دا امید نشته چې مونږ الله سره ملويګو نو یی کی بسنګ چې سره امید نه لري او به یی کی څنګه نو لا يرجون په ماند الله خافونه دا وسه لازمی معنی ده خپل لفظي معنی نه ده چې نه یی کی زمات ملاقات وردو بل حیات الدنيا خوشاله شوی دی په ژوند د دنیا چې بس دې خوندونه استل غواړي واتمنو بها اطمینان نه ولده په دې دنیا دنیا کې اطمینان نشته خو دې ځان په مطمئن کړی دی اول الذين واكثروا من اياتنا غافلون جسمه د ایتنا غافل دي ځان په زور غافل کړه ایتنا دلته د قران او د دلایل ته موږ ګورې دا کائنات الله پیدا کړی ته موږ ګورې دا څل پیدا دي ډیر انسانان بنا کې دي سي دي هیڅ نه خبر نه دي الله دې غافلانو سره ګوري اولئک ما واه ان دا کسان زید دي چې ور دي به مکان یک سګوند دي د عمل د وجه چې وای د الله د ملاقات امید نه لري او دنیا مسبلان ګرځولې ده او الله آیاتونه ته نګوري د دې مقابل کې به زیر ایمان والا ان الذين امنوا وعملوا الصالحات یقینا هغه کسان چې ایمان راوړل نه کومل نه کړی يهديهم ربهم بإيمانهم هدايت بکې دي تر رب دې په سبب د ایمان يهدي د تفسیر د غوړ مراد دی دا د دنیا کې وته هدايت کې د ایمان سبب له هدايت او دیم يهديهم لارې به تو ورخې د جنت تجري من تحت امر انهار به یې بلان دي او نه هرونه په جنت نه په جنتونو د نعمتونو کې ووي چې سیمان بکی ده د الله په لقا باندې او دا پایتن داوا بیا سبحانك اللهم اواز دی و پانی چې سبحانك اللهم چې شی غواړي سبحانك اللهم بوې لکه دنیا کې چې شی سره راوړي بټن نه وې ثلې وې نو به سبحانك اللهم لفظ وای د ثلې نه بغیر بس په دې لفظ باندې باندې ته شینه حاضری وتحیتهم فی السلام او د دیو ډالې په دې کې سلامي په یوال مالټي کې دی په یوال کنه وړي ولې هر چا کبډی دی نو سوزور د دې چې چا کمالټي کې دی ویس سلام دې ته ضرورت دي واخر دعواهما او اخرنه आवाज دې بدای چې کړه د مجلس نه پاتې ان الحمدلله رب العالمین چې په تونه د کمال دی الله لپاره شرف د مخلوقات لري چې هغه ذات مونږ دې ته راوستلو اللهم جلنا منهم یا رب العالمین او انا عمل الله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير فدي سورت كده إيمان مسألة بيني دايت متعلق ده دي غافلون پوري شد الله دايتون نغفلت كي ندي وي تعذاب بكل رازي رادي شكان دا غافلان وخبره دي الله رب عزت ده انسان مزاج بيني جي غوره جي كلا تقريب ضرورة زي بسونا چكوه او غورو ساده بونه غواړي په غانی ومتنه ما له کړی غین ته برتواله کړه دا آیت کریمه دی بارا کې چې کافرانو عذابونه په تلوار وخته چې کله راځي او په دې کې دام داخلي چې سره ځان ته بچو ته خیرې کوي کله کله سره تم شي خیرې کوي نه دا نقصان دی والو یعجل الله للناس کچرتا په جلتی باندې ورکول الله خلقو ته شر عذاب او تکلیف استعجالهم لکسن کی دیو تلوار کئی و جلتی کئی بالخیر پا خیر او اللہ ولو ورکئی خیر دا اللہ نو ورکئی اللہ ولو ورکئی نو کدا عذابی و افتیل دای ملاب دا سی پتا دای ورکئولی لقضی علیه مجلهم پرشوی با دیو تا نیٹا دی دیو انم رو باوی ختم شوی باوی او عذابون ورکئی راشی نو دیو با عذابون در راشی نو اللہ با حلق کردی بیرم خفنظر اللذین لا یرجون لقا انا پس پریدو اغا کسان چو امید نلری اسم د ملاقات فی تو یا نهیم یا معون پا سرکشی که پریشانا دی تا عقوبات وائی داد اللہ سزا دا چی دی خلق علی ورکی سوچ دا اللہ دا ملاقات من نلرین اللہ سرکش پریشانا پریدی هدایت و تنکی نگور اللہ والا عذاب وڑی چا عذاب رو رسی بی دا خالا والا عصاب و شر لجزعو دسی جزی پسی که وائی وائی دا مسل انسان در رو کل جورسی انسان تا تکلیف دعانا لجنبی او قائدن او قائما دعاگان غواړي زمونږ نه لجنبه په دې وخت کې چې پروتي پاړه او قائدن یا ناس یو قائما یا په دې حال کې چې ولاړ سره بیماری ډېر نه چلی وای پروتي او یا درمیانې نه ناشتي چې له گزاره کې ولاړي یعنی په هر حالت کې الله توازن نه کوي فرام ما کشفنا نو درو ارکلا چې لري کوم د دنه تکلیف مرن دا وګرځي ک علم یدعنا گویا کې دمون ته دعا نه وکړي دعای زینو مرا بدلې بلا در نه تکلیف د مسو جده ته مخ کې رسیدل او الله دې سي ير کی گویا کې د سره دا غنه دعا نه وطلب کړي دا د کافر حال نه اصل کې خو باز په ساقو کې مدار راځي چې مصیبت سره تورسي او الله نه دعاګان وړي دا ښه کار دی لیکن بے صبری درجه کې دعاګانې طلب کول ټیک نه دی چې الله نه امید دی اسه دعاګانې وتر خي او به چې الله تکلیف لري کې او الله ییر کې ندا خود غرزی دا خود پسندی دی ته وای چې بس ما تکلیف چې هغه فش بیا به الله زسو کوم هغه دې پرې خدا ندا د دې انسان خود پسندی دا چې کړه دې شي گئی او د مؤمن حال دا دی چې هغه په تکلیف کې الله نه غواړي چې راحت پر راشي الله نه غواړي او به الله شکر کوي كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون دارنګه سکړه شوې د زیتې کوونکو ته هغه څه چې دی عملونه کوي مسرفين زیتې کوونکو ته وای اسراف پارڅ کی وی نو عذابونه موږ وړي ولي ولقد هلكنا القرون من قبلكم يكن ما لكري پیړی مکه ستاسو لما ظلموا كل جاي ظلمونه کول بزان چې کفر شر ګناونه دي وجاتهم رسل بالبينات ودي تراغلي پیغمبران په واضح دلایل کې پوهه کړیو وما كانوا ليؤمنون نو دیو چې ایمان راوړي ایمان بیا نه راوړي ځکه الله ظلم دا نه چې ایمان نه راوړي كذلك نجزي القوم المجرمين دار مجزا ورکو قوم ته جنا فرمان دي الله دې څه حالا کوي اوس په جلته بنا ځابونه مواړي ثم جعلناكم خلائف في الارض بي تاسو ما وګرځول اي نائبان دا یو پس مکه کې من بعد هم رسته دایو خلائف جانشین نائبان اي لار دایو زه تاسو را لې بندګان تاسو الله خوراک رانی پیدا کړی امتحان لننظر کیف تعملون دې لپاره چې موږ ګورو چې تاسو څنګه عملونه کوي آیا په اتباع پیغمبرانو کې کوي او خپل خواهشات باندې ژوند تیروي د الله بندگی کوي او غیر الله کوي الله موږ ټول امتحان کې جوړ یو وای دا تاسو تعالی د دې اوس عینا دونه بیانې الله قسمه قسمه عینا دونه وای دا تاسو تعالی مان انکار دې د واحد الله نه یعنی په دې باندې ایمان نه راوړي کله چې رسولي چې بدی آیاتونه زما بینات واضحه واضحه چې قران دی قال الذين وایا کسان لا يرجون لقانا چې امید نه لري زما د ملاقات یعنی اخرت نه مانی قران او اخرت مناسب ډیر سخت دی ځکه دا دواړه اکثر وای نه یي یې به قران غیر هغه راول یو قران غیر د دې کتاب نه او بدل هو یا دې کې تبدیل بدل وکا دا خبره وایي کوي چې بل راول
یا خدا خبر امتحانن کوله که بدلې که خدا به ځان نه جوړی ګن کله به استهزاء کوله او کله غرض دا چې نوري خبرې کیږي خو چې عیب د له هوپ کنه زمونږ د باباګان او بدی باندې رد مکوه لیر خلک دې شوی دا بدتیان یره د حکیم سړي دی خدا په دې شرک باندې رد نه یزمون په دې تقلیدونه رد نه کیږي الکه مقصودی مسله خو هم دا غدانو قل و اما یکون لی ان ابدل من تلقاء النفس ندی جایز ما لرا انو بدل او جز دی بدل کم کتاب د الله من تلقاء نفس د خپل ځان د طرفه یعنی که زه تبدیل کیږم الله به کوي هغه به وحی نازله کی ہدایت لري کا منسوخ به کی ان تبع از خو تابع دارین کوم الا ما یوه الی مگر دا څه چې وحی ماته کی دی شی زه خو تابعم او کدا کار وکم نو ان اخاف و ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم یقینا زیری کوم کنا فرمانی د خپل رب کوم د عذاب د ورځې لوی نه وټ ورځ روان د اخرت اوس هغه ته ترغیب دی چې ګوره دا قران خو الله تاسو انعام کړی دی ول دې دین انکار کوي خود وای لو شاء الله ما تلوت علیکم کدا الله اراده ونه ما به دا قران په تاسو نه ویلو استله الله به ما ته دواه نه کوله تاسو ونه ولا ادراکم به نه الله تاسو په کړي په دې کتاب ادرا سره د مزید یعنی ادرا پایلې الله دې نه به په کړي الله تاسو په دې کتاب خدا بس د الله رب عزت اراده وجه دا کتاب په تاسو نازل ک او تاسو به په کړي څونه خیر الله درک او ما د ځان زکه نه جوړ کړی چې فقط لبیت فیکم عمر من قبله یکن درنګ تیر کړی تاسو کې ما عمر مخکې د دې کتاب نه سلویخ کال ما د مسلې نه بیانواله چې په ځواني کې سره ډیر رواني او پاک وخت کې ما ورانه نه لای کړی او سلویخ ته تورس نه عقل می پوره شو نو اوس به دروغ ویم په الله باندې فلا تاکین تاسو د عقل نه کار نه لای په کار دا وکه ما زی په دغه می کوله ټیګی نه به په بلو کې به می کړی شروع کال کې به می هغه کې به می کړو سلویخ کال پورې ما هیڅ نقصان ونه کړ صدروغ میں ونوی ورسا خیانت میں ونکا اوز بے کم داڑی رچھا تاکتی جلید لے گا فرمان از لامی محف ذرا علاللہ کذبان سوک لی ظالم دا چنجی جوڑی پا اللہ دروغ تاسو پا اللہ دروغ جوڑی مشرکانو نسبت دا شراکتو تکی او کذب بی آیتی ادرو جنگونی آیتون دا اللہ غر ظالمان شدہ خلق انو لایب لیو المجرمون دا مجرمان دیو یکنن نکامی بیگی مجرمان تا دیو انجام خراب دی سوجد اللہ آیتون نمونی دا شرکان جوڑی دا څنګه ته دا کوي په الله درو جوړي داغي صورت بیان دي دا قران تر کړه چې مکه وی جمالي ټکي بیان کړو سایتونه کې دا یو ځای دي و یعبدون دا مشرکان بندگی کوي من دون الله سوا د الله دا په الله درو جوړول شو ما لا يضر و ما لا ينفع هم جن ولا ضرر ورګي نه پیدا ضرر مور کول نه چې په دې ګډره مبالغه نه په ضرر قادر نه په پیدا قادر او دا حاصل معنا ده چې کله کوي ما لا يضرهم ضرر د دین د پکول نه شي او فیده ما غنیش ورکوی جلب المنفعات او دفع ده مزررات ده اخبال لبزی مانا نده پا ضررم قادر نده کل کل او سره پا فیده قادر نده و ضرر ورکولیش کل او سره پا فیده قادری او پا ضرر قادر نده او دی پا ایس قادر نده و یقولون او دا دروغ جن خبره که چه ها اولای شفاونا عند الله دا بزرگان چه کم دی دا شفارسین دی زمان دا اللہ پا نیزا عند الله مرا دا امور دنیوی دی پا دنیا کی بس من شفارس که اللہ تا ورزه که مشرکان آخرت نمانه وې دا به زموږ شپارس کې چې موږ مې سمره تکلیف مصیبت راشي موږ دې ته دی الله ته زموږ حاجت به پوره کړي او باز موږ شریکان دي چې موږ آخرت یې معنا الګو قل وایا تنبئون الله بما لا يعلم آیات تاسو خبر ورکوي الله ته په هغه څه باندې لا يعلم چې الله ته نه دی معلوم په سماوات ولا په ارض الناس مانونه کې نظم کوي ان الله ته خپل شریک نه دی معلوم ولې دا نه موږ څه موجود نه دی هر شی چې په عالم کې موجود الله ته معلوم دی چې نه اگا علم کے نرازی مادم شی علم کے نرازی حاصل مانا دی دائی اتو نبیون اللہ یتاسو اللہ لخبر ورکوی بما پا حق شرکانو بانی لا یعلمو چا وجود نلری پی سماواتی ونا پی رردن پاس مانو مکن پاس مکن کے موجود ندی بلکو شتا دیانا شریک دا اللہ شتا دیانا پا آدم ولی کوین اللہ تا بمعلوم بے لفظی مانا دا دا لا یعلم اللہ پی نپوی اللہ تا دا عدم علم نسبت مطلب دا دے چدا شی موجود ندی شتا دیانا نو تاسو الله له خبر ورکوي الله وايي ما تخبل شریک نه مان تو چې راشه داده الله له خبر ورکي سبحان الله پاک پاک دی تعالی او شد اما شریکون دا نه جدي وسه برخداران جوړي دا قسم عنوان دي صورت کې صورت درا درې درې شاید کې هم ده هم به ظاهر من القول هغه آیت کریمه کې راځي چې تاسو الله له خبر ورکوي چې الله سره شریکان دي وما كان الناس ودیات کې مطلب ده چې ګوره د توحید پیتری شی ده او دا شرک او عارضی شی ده تصویل پیتت تخبر رجوعنا کوئی وما کان الناس نو خلق اللہ امتن واحد مگر یو دلو طول پا توحید باندی روانو پا ایمان باندی روانو فا
فختلفونه دی اختلافات شروع که حق پرې خدا د نوح علیہ السلام په زمانه کې نه الله پسند بیا ایست شروع کراوی لګل خجی دی اختلافات کاونه دا لایق خود دی چې الله به دې د کانو باران کړای وي لیکن الله رب عزت قانون دار چې کسو شرک او کفر هم کین صوت په الحال نه وایي هر چاره پرې نه ټمو قرار کړی په دې اتنی کې ډېر دن نسخ وازونه پراته دي پټ ولا ورا کلمتون کې چر دن وې یو خبره سبقت من رب کا چې مخ کې شوی د استاد رب در طرف هر مطلب الله نه ټمو قرار کړی کدا نه وې لذا خو دې بینهم بما فيه تلیفون په سلام شوی دي په ما بین کې پاس کې جدي کې اختلافات کوي اختلاف څه توای اختلاف حق نه منلو توای دا ته یاد کړئ چې ځانځه اختلاف حق بینولو ته نه وای ته یو کلی تلان شي خلک به په یو عقیده روانه ته به ته دا عقیده غلط را سیه کې ده دا خلک به دې سره اختلاف جوړ کړي تا اختلاف نه جوړ کړي تا خو اتفاق را واسه دې خلکو د الله سره اختلاف هغه څوک چې حق نه مني لکه دې صورت کې بلش تراشي صورت یوهود کې براش ولا یزالون مختلفین الا من رحم ربک خلک به اختلاف کوي مګر هغه څوک چې الله پر رحم کړی هغه اختلاف والا نه دي اختلاف والا څوک نه دي چې په حق روان دي دل خلک د سوچ والا کې څوک نه شي توحید سند بیان ورګه دي چې اختلافات پیدا کړه نه دي اختلافات نه پیدا کړي اختلافات هغه چا پیدا کړي چې د حق نه مانی ويقولون واذا بلت عنت عناد دي مشرکانو لولا انزل علی آیات من ربه ولننازریږي په دبان یو معجزات تر په رب د دنه چې موږ کوم غواړو هغه معجزه درشي فقولوا اذا معجزي چي د غیب نه دي او انما الغیب لله غیب خدای الله سره ده فانتظروا انتظار وکي د الله د فیصله اني ما کوم من المنتظرين زستاو سه مده انتظار کوم کنه چې پته به مولګي واذا ذقنا الناس رحمه من بعد ضر انسان مزاج به بیانې چې ګوره د خلکو د چې کله تکلیف ور ورزی به چې وي او جلاله به مهرباني وکي نبي الله یو ير کی مخ کی تیر شو الله تیر شي ير ولا سکه د الله د آیاتونو مقابلی به شروع کی زد او عنایت کی به راځي د شنو چې ګوره الله مصیبت را وسته او به تر نن لری کو رحم را باندې او کراشه دغه تابعداري به تابعداري نه کین به زد نه کی لکه د دې مثال هغه زمانه کې دو رسته آیات کې الله فرمایي چې کشته کې وکنه است مصیبت براغه چې به الله تعالی چې الله باغه راحت راول راحت مونږ بسیز خلق شو چې الله به راحت راوست بس به ویل چې دغه باباګانو دا کارو کو پیغمبر مقابله کې بلک لک شول نو د دې آیت د اړوست آیت د یو صدا چې لګیدل دي دا رم په دې کې دند اخري کې چې سره نه جوړي الله کله ز جوړ کوم زب سق عبادت کوم د جمع پابند به مودا به کوم مودا به کړي چې روح شي به پاسخ ته جوړ شي دا آیت دې کسان ته شامل باران نکیږي نکی خو د تکلیف سم د الله بارانو کې 15 شپه کله لس کله پس نو خلک وایي یره دا باران چې د پلانکی ستورو د وژنه وشه دا دا چې هوا راوړو ته پلانکی هوا د وژنه وشه پلانکی زنه ورې درو چې د ژوند نم دا هوا کې نم پیدا شو الله تعالی سبحانه نه کوي نه دې آیتونه کې الله په دې خلق رات کوي و اذا ذکرنا الناس اکل چې موږ ورسې کو خلق ته رحمتن مهرباني د عام لفظ د رحمت باران توای صحت توای د مصیبت نه بچاو ته وای من بعد درا په ځو تکلیف نه مزه درنجي دي ترسه دي لای اذا لو مکر الناس په دې دی مکر نه په آیت نه پاتون زمون کې مکر څه ته وای تان عیبونه لګید الله پاتونو مکر دې لفظ دې تر کو شکر ته وای شکر نه د الله نه کوي مکر نه کوي تدبیرونه جوړې زما د آیتونو په مقابله کې د قران عادت هم شداله چې غټ کافرانو حال بیانې کا نو کې شاید الله د آیتونو مقابله کې په دې کې داخله کنه شکر کې په دې کې داخله که غفلت کې دي کې داخلي قال الله اسرع مکر او الله چې ډېر جلد دې په اعتبار د مکر او د تدبیر جوړول تا ته به تدبیر جوړ کې هلاك بلي ان رسولنا یكتبون ما تمکرون یقینا از ما استاذ ملائک لیکي هغه چې تاسو کوم تدبیر غلط جوړوي د حق مقابله کې اوس د رحمت او د ذره دې مثال بسي الله یو مثال لوري دا د قران طریقه ده هو الذي يسيركم في البر والبحر خاص الله هغه ذات دې چې تاسو روان کړئ سې په وچو دریاب کې دریابونه کې کشتې وي لانچونه وي په وجه کې حیوانات وي وس دی وخت گاڑی دي او په بر کې دا دغم داخلي کې جازونه کې انسانان الله سواره کړی دي د الله پیدا کړی دي حتی دا کوم نن فلفل کې تر دې چې تاسو په کشتې کې ناشته وجرین بهم او دا کشتې روانې په دې ناس ته خلکو د التفات من المخاطب الى الغائب وای للمقت د غصې د پاره ده یا مشرکان تاسو به وای دا دیو ایست الله مخ واړی دا ولې زګی څوګی چې خوخ نه دی نه مخړای په خلاف دی یا کنه دی یا کنه ستاین
چلتا دلیل د محبت دی الحمدلله الله رب صفاتونه کم ذات رب العالمین الرحمن هيا کنا بده الله تقدر کل ذات استاون بندگی هل التفات من الغائب الى المخاطب ده عدلت من المخاطب الى الغائب ده دلیل د مکه د غضب و جارینا بهم بریه طیبه و دا کشتی روانه په دې سرو خلکو په هوا مزیدار هوا کشتی اکثر په هواګانو زی و فرحو بها دی خوشاله په هغه باندې مزیدار گاڑی کی سواری او خیسته طریقې سره روان دی تکبر کې جاده ریه ناسه په دې کې راشي هوا سخت ادا د انسان مزاج دی چې کله راحت پر راشي بالکل الله تیری د مجرمانو مزاج دار دی او چې تکلیف راشي وجا مل موج او راشي چپه من کل مکان د هر طرفه دا کشتی دی خو دی خو کې نږدې ده چې واوړي وزن نو دی ګمانو کې انه وه انه مو هي تم به چې دی راګیر کړی شو وسه لکیو نو دعو الله مخلصین له دین دعاګان د الله نه واړ اخلاص کوي انکه دغه پرده عبادت الدين العباده والدعاء توای یلا یواز بستا بندګی موږ کوي یواز بست اخلاص ولواله بل څوک نشته دی ایو بل د به دا ویل چې اخلاص وکړي دلته تفسیر ولمانی لیکل دي دا د هغه زمانه مشرکانو په زمو په زمانه کې مشرکان جری په دی وکه خزر او الیاس او عباس ته یوازونه کوي چې دا سبب هغه دی په عراق کې لینا جاتنا من هذه کتا چرته موږ بشپړ د دې تکلیف نه لنه کونن من شاکرین بشو د شکر گزارانو نه زمو د زمانه مشرکانو دا شنه یوازونه کوي فلانکه شهید راو رسیگه او داو دا شهیدانو دواز که قلم شهید او فلان فلا ما انجاه مداوم یبغون فی الارده کلچ اللہ و لنجات ورگی ناس بدا کسان بغی که پس مگه گی بغی ظلم توائی بغیر الحق پناه حقا بغای اوگی طلب تاثر گوائی کنو چه تا مرتبه طلب کول چه مستحقی سڑین نی نیا ایو الناس و یا خلقو انما بغی کم الان پزیکم یقینن دا تاسو چکم بغاوت و زیته کوی دا پخفل زان کوی د الله د حدودو نافرمانی چې کېدا ځان ته zarar ورکړي الله تاسو zarar نشي ورکواله انما بغيكم الان بتكم دایات ساتل پکاله سوچي بغي کوي د حق نمنون کې خلاف کوي دا ځان له توان ورکړي د حق پر سره توان نشي ورکوي نو وهلا درې شینه جوړ داسې دې به تخپل راو پس کې یو مکر دی چې بل چا دې مکر وک بتا به ته کې بل نکث دې بمن نکث فانما ان کو سانه چې وعده ما تول او درم بغي دا او څلورم خداع دا يخادعون الله وخادعهم او دارنگا بغي دا انما بغي كم الان فزيكم متاع الحياة الدنيا فيدي والي دا فيدي دا دي جوند الدنيا لگي وانتي تمتع ومتاع دا دي دا ثم إلينا مرجوكم بيال ما تتاثر اگر زيد اللي فنو نبعوكم مما كنتم تعملون خبر بدل كستاو دا عملونو دا دنیا تسكيدا بكوكا چه لگشاني فيدي والي دا سنگ لگي دي وس الله دا مثال لوري چه دنیا سونا سپا قدراشي دا دنیا دا آخرت مثال واري اینما مثل الحیات الدنیا یکن المثال دی جند دنیا چی دی کمائن داسی دی لکه او با تشبیح المرکب بالمرکب انزلناو چی منگی راولیو من السمای دبر نفخت را طبیعی نبات اللر دی گرور راوخی چی پاگی گایگانی دزمکی بازی آمی گایگانی می مایا کلن ناس چی خلقی خوری ولن عام بازی آمی چی چار پایانی خوری حتی اذا خذتی الارض زخرف آتر دی چی ونی سی دازمک اخپلا دول لرا زخرف سرو زر طای مراتن دول لی وزینت و کستشی وظن اهلها غمان کی اهل دې زمکه انهم قادرون علیها چې دی قدرت لرون کې دې زمکه دا غیا را شو کولې شي او دا غلا حاصلولې شي نو اتاه په دې ما بین کې را شدې ته امرنا حکم د عذاب زما لیلن د شپې او نهار نه دا ورځې فجعلنا حسیدا وګرځو غل لرم دل دل یعنی مات را ماده دا چې هلاک شي کلم تکنا گویا کې نو د زمکه بلمس پرون کلم تکم بلمس لم تکنا نو وسیدل پرون یعنی دا غیا نو کذالک دارنګا نفصل الآیات بیان آیاتنا لقوم يتفکرون دا قوم د پاره چې د سوچ نه کار لري دا د دنیا مثال له سوچ به وکړي دنیا د نومه معمولی شی رب العالمین په نیول ټول دنیا د زر خدمت کې لکه باران وشي غاغان وشي د سپرلي کې هغه چې منه راشي سبې ختم شي نو دا غره ټول دنیا د زر خدمت دلو والا دا د آسان مثال له جاسو به پوي دا د ځواني مثال نه ځواني چې لګي ځان راوځي چې 1500 شلو 1500 تورې سي څلوي ته اورور به مرزونه بیمارانه شروع شي پندوش به تو کې دراز مون شي است ختم د ژوندۍ وی نظر پسې تیری ادي آیت کریمه دا معلومی چې قیامت ورځ به راځي چې دا دنیا خعروج ته ورځي وزین الزخرفها تاونونه به جوړ شي او چمنونه به جوړ شي نهرونه به جاری شي دا دنیا سم جنت شان شکل به والی چې دا شکل شو خلق به دا ګومان کینم قادرون علیها ټول از مکه مون په دې خټه کې نه ولې شو په یو سات کې د دنیا اثر ته برسېږي په ټلیفون په ذریعہ باندې په نورو ذرایعو باندې انټرنیټ په ذریعہ په دې باندې برسېږي د دنیا اثر ده لږ سات کې لکه اوس دا زمانہ راغلی ده ته دنیا دا اثر لږ سات کې خبرې درلېش او کافران دا وایم کنه چې کم ځای چې موږ نه خپل دشمنان به کې پټ شي
د دنیا اثر کې مننه شپړې ده نو دیو دا ګمان کوي دا ټول دین از موږ د خېټې د لاندې نو دغه وخت د قیامت ورځ راځي قیامت الله راځي چې د دنیا خو عروج ته ورسي اته امر لیل نه لیل نه مخکې ځکه کړه قطا د ویل دي چې د عذاب د الله په انسان باندې راځي د غفلت په ټیم کې راځي چې انسان خپل مکان وي ډیر غافل شپې سره ډیر غافل وي خاص کر کافران نه الله استدعا لک دا دنیا ده والله يدعو الى دار السلام الله دعوت ورکي کور د سلامتی ته چې دار السلام جنت ده ولی له سلامتی هم نه فات دنیا د دنیا فات پکې نه شری چې مخکې کم تیر شو هغه زر خدمی گی نه هغه پناکی گی نه ای که نقصان نشته بلکې خدمت دل پای راځي نه سلام یاد الله نن د دار السلام کور د الله چې سلام ده ویهدی من یشاء الى صراط مستقیم هدایت کې چې د جوړ نه لار دعوت د الله عام ده هدایت خاص دعوت ټول بندگان ته چې خلق راشي جنت لیکن هدایت هغه چاته کې څو کې لایق وي اذان للذین احسن الحسنى وزیاده د اخرت ورځ چرته نه دوړلې د پاره دا کسانو چې نیکی کړه د الحسنى د اې د پاره کې ست بدل د وزیاده او زیتی بدل به الله ولا ورکړي حسنا مرادار چې په لس چند به الله ورکړي زیاده د توجه په وسه به الله ورکړي دم حدیث کې د مسلم کې دا راغلی چې الحسنى جنت ته وای زیاده تند الله دیدار ته وای چاچ نیک عملونه کړی په دنیا کې که ستاسو زندگی تیر کړی ده الله خپل دیدارو نصیب کړي والا يرقو جو او قدر ولا ذله او نه برازي دي په مخونو باندې خړواله او ذلت رهق تکلیف ته وای زه تکلیف په شکل به دی باندې خطر غبار نه راځي ولا ذله ذلت بن راځي اولایک اصحاب الجنه دا جنتیان دي هم بیا قائدون دي په دې جنت کې همیشه ده پاره چې چا کې ستاسو زندگی په دنیا کې او الذين كسبوا السيئات ها کسان چې کړی دي ګناهونه لره چې پای کې شرک داخله نو جزاء السيئات بمثلها بدل د ګناه چې دا یو چنده د دینه مليمي چې حسنه او زیاده کې هغه معنی شته دي چې په لاس یو بوسا او ترحقهم ذلله د پاسه براغله په دې باندې ټول په ټوله ذلت او د سیونه جو ترحق وجوهم ذلله نه د سر نه خوب ټول به ذلیل وي او دا ذلت د عبادت نه لري دا د عذاب ذلت ده په دنیا کې چې الله تعالی ذلیل کیږي کنه دا عزت عزت ده او اخرت کې به الله تعالی چې څوک ذلیل شي نو هغه هلاک ده ما له من الله من عاصم نبوي د دې لپاره دته د جانب د الله نه د الله د عذاب نه من عاصم څوک بچ کوونکې ما له نه وي دي در من الله د عذاب د الله نه من عاصم څوک بچ کوونکې چې الله دې له کوم سزا ورکړي او مخونه به داسې تک توري کان نه ما او شه دو جو قطع گویا کې چولې شي دي مخونه دا ټوټه من الله له د شپې مسلمان تیاری والا نو ټول به ذلیل مخ به توري مسلمان یې داسې شپه چې تیاری والا ده تک تور مخونه بدرنګ بخاره کی اولایک اصحاب النار هم فی خالدون داور والا دی دی په دې اور کې همشي او مخ توري به په خړواله راشي نه ډیر بدرنګي دا حالت والله دا چا سکی دا د کافرو مشرکینو سبا کوي نه دا یو حال و یوم نشرهم جميعا فكمر تراجم به ټول ثم نقول للذين اشركوا بي بو اي مشرکان تم كانوا كم بزي و درې ګي انتم تاسو شرکاو کوم استاس معبودان نفضيلنا بينهم وجداوال راول دي په ما بین کې کدا نه کار خلو جنت ته بوز ک بدن دی و مورته بوز ای بوز وقال شرکاو معبودان به وای ما کنتم یانا تعبدون نو تاسو چې تاسو زما عبادت کړی هغه عبادت خو کړی دی کنه وای فکف بالله شهیدا بیننا و بینکم کافی دی الله گواز موږ تاسو ما بین کین کنا نه عبادت کوم لغافرین یقینا موږ تاسو د عبادت نبی خبرو ځکه نه بیت ګویږي انا او دیو ته پته شته چې موږ سو عبادت کوي او نه به دی امر کړی دی الله گواز دی چې موږ ته خبر نشته دی نو مشرکان چې داسې هوا پس روان دي مشرکین چې کوم دي دا اسی وهمیات په سر روان دي او د الله رب ذات بندگی چې دا هغه حقیقت دی هغه کمال له هغه فطرت دی نو نه لکا په دغه ځای کې تبلو پته به ولګي کله نفس ناری او نفس دا تبلو په معنی تعلم او تختبر له پته به ولګي اری او نفس دا ما هغه عمل اصل په چې دی مخکې لګلې ده چې دا ما کوم عمل لګلې دا خو شرک مرا لګلې ده کفر مرا لګلې ده ما سکړي دي خپل عمل به معلوم شي فسق فجور به معلوم شي به بار مانګ نه کې پیدا بنور کوي ورود ویل الله ان واپس بکړی شي دی الله تا هند هغه مخله ورش مولا هم چې دی مالک دی الحق او حق ذات دی مولا د پمن مالک دی دوست نه دی الله د مشرک او د کافر دوست نه دی مالک په معنا دا او ضل عنه ما كانوا يفترون ورګ بشي دی نه هغه درو چې دی کوم جوړول په دنیا کې چې موږ به دا پیدا نه کې دا فلارونی کوي دی مشران ویلي دا خبره خلک په دنیا کې مشرکان مشرکین هم دلیل خو د افتراء والا دلیل وسا
د شرک پرد کې الله سبحانه و تعالی دلایل لوري عقلي دلیلونه چې دا معبودان خو سني شي کوله او دا عاجز دی او کمزوري مخلوق دی الله کوم ذات داغه د تعارف دلایل دا قران ترې کړه چې به شرک رد کین د الله عظمت بیانې د دې د وجنه کې واځي شاید باباګانو به دې بیانې چې راغی کې سنشته دی او دا الله لیواله چې په ځل کې نه کینې نو منځ کې وپاتې شي نه به موحد شي او نه به مشرک په دې منځ کې وپاتې شي د دې د وجنه دا قران کمال دی چې لاول شي د الله ورخي نو به وته دا غیر الله غریب څه شي چې تاسو ورزي او داغه حاجتونه واړی او سجدي او تلګي او مددونه او عبادت یې کوم محبت وسه لري هر قسم توحید چره د الله پر خاص نو دا ډیر خو دې دلیل دی د الله د معرفت قول وای دی ته مې رزقکم څوک دی هغه چې تاسو لري رزق درکې مینه سمای د اسمان نه باران نزی برکات راځي والله دې د زمکه الله څوک رواځي ام یملک السما او الابصار څوک دی هغه چې مالک دی د غوږ او د سترګو و من یخرج الحی من المیت څوک دی هغه چې رواځي ژوند دی مړ نه او یخرج المیت رواځي مړ من الحی د ژوند نه او من یدبر الامر او څوک دی تدبیر کوي د ټولو کائنات او الامر دا ټول کارونه چې په عالم کې کیږي برو لاندې دا هواګانې او بده او غرونه دی او اسمانونه او زمکه دی ملایکه انسانان دي د دې دا تدبیر څوک کوي دا چلونه څوک کوي نو دا ته پوهې ته وایي کینو فسایقون زرد چې دا مشرکین وو انشاء الله او د الله کوي دې د توحید ربوبیت په دا مشرکان معنا خو سمې زړه ته پریوتیا نو فقول وایا فلا تتقون تاسو ولې د الله نه نه ریږئ چې سره په دې باندې یقین لري چې زما رازق الله دی زما د سترګو د غوګونو د رګونو وقتل دغه سره دی او ژوند او مرګ هم دغه په اختیار کې دي او زما هر کار هغه چلی او هیڅ پروا دغه په حکم نه لري دا هټ لوان توب دي په کار دار چې دونه لوی الله دې دونه طاقت والا دې چې دغه د حکمونو ته پابندې وږي افلا تتقون تقوا ځکه ولې نه پیدا کوي نو چې دې الله نه ویریږي دا شرک کفر پرې دی او دغه د حکمونو تابع دار شي نو بعد علیکم الله او دغه صفاتون والا ذات چې الله دې ربکم ستاسو پالون کې هم د حق او رښتینی ذات دې نو فما ذا بعد الحق پس نشته ده پس د پریخودلو د حق نه الا الضلال مگر گمراهی اخستلی پس د حق نه نه مگر گمراهی او حق او باطل منس کی بل واسطه نشته چلک دام نمنو دام نمنو په دې منس کی جون تیرو منس کی جون تیرو نشته یا په حق دري یا په باطل داوړ یا به الله باندې او یا به الله بندگی جن کې غیر الله بیا غیر الله یا بس نه پسی یا به بوتی یا به بابا یار سوچې یا حق یا گمراهی منس کی سره نشي چلے درې مینارو انسانان دا غلطی ان تاسو ربونه کوم طرف ته تاسو اړولئ دا مې نه راو چې وي دم په باطل رواني دم زلال ولدي دا حق پرس نه دي کله الیګه حق کلمت ربک دا څنګه ثابت شوی دا خبره درفستا خبره امراد وعده او فیصله ده هغه لګینه فسقو په کسانو چې نه فرمان دي انم لا یمنون چې ایمان نه راوړي الله دا فیصله کوي چې ته به ایمان توفیق نور کوم سوچ فسقو دي فسقو سوري د الله حکمونه ماتولو والا الله هیڅ مرتبه داری نه کوي نه دی د الله د ایمان توفیق نور کړي ایمان توفیق هغه چاته ورکړي چې څنګه څه د الله طرف ته دی شوق او رغبت وی کنه د څه د ایمان موجود هم د ټکی ته ډیر غوړای قول وای هل من شرکای کوم اشته ستاسو معبودانو کې مې یبد اول خلقه چې ابتدایي پیدای شو کی ثم یعيد به دوباره و کی ابتدایي مطلب دا دنیا لاول کې پیدا کړي او دوباره به د قیامت پر ورځ واپس کی د یبد اول خلقه یعيد کی دې ته اشاره ده غنم دانه ابتدا نه الله پیدا کړي به ورکه شي کال کی بیت الله پر نوری پیدا کی یاد اولاد دوباره کی داغه نسل پیدا کی وار با انسانان مخکینی الله پیدا کړه غمړو شو داغه نسل واستنه راغه قول الله یبدا الخلق ثم یعید الله ابتدای پیدائش کې به دوباره کله انسان صحت کې او شیوی هغه ته الله وایي به بیت او تر واپس فانا تو فكون کوم تر ته تاسو کې زول شي د حق نه باطل تا او د جمیل نه قبیح دا او د صدق نه کذب دا قولوا هل من شرکائكم من يهدي الى الحق استصاصوا معبودان كي او سوچ لا روخه حق طرف تا حق لا چاته روخه نو وقف دې نشته دې قل الله هو الله چې دې يهدي للحق لا روخه حق طرف تا بندگان ته هدايت کې حق تا چې حق لا رضا دې خلق ته لاړ شي ظاهرا هدايت تم کې شعيرات او طريق دې او باطنا هدايت تم کې چې بندو ته ورسې نه فمن يهدي للحق يا حق ويتبع اي هغه سوچ چې هدايت کې لا روخه حق طرف تا حق دین هر کی خبره تا وای د دین هر خبره ته حق وای ا حق هغه ډیر لایق دی او تبع چې دا غت تابعداری دی وکړي چې اولوہیت کې اتباع ته اولوہیت کړه چې دا غت الله وګڼي معبود وګڼي ام منو کنه دا هغه چا چې اتباع په کار د الله یهدی چې هغه هدایت نشي مندل خپل لا یهدی پس کې لا یهتدی دی ځان له هدایت نشي حاصلوله الا یهدا مگر کده تلارو خو درې شنو بلار روان شي کني ولند کني نو بالکل دماغ کار نه کوي
نو یو ذات خپل په هدایت کې الله ته محتاج دی، نو دا غي عبادت بکې او کنه دا غزاد چې خلکو ته لارې ورکړي، هغه ذات چې غنی دی هغه نه وړي نه غواړي، چې سائل او هغه دا غنی نه چې خسر او هغه دا غنه غواړي، استعاره د مسیر نه کې خپل او دا وګه دی. فما لکم کیف تحکمون، نو سوال تاسو دا څنګه فیصله کوي چې دونه دې لم پرې خوسته دي او دا غیر به سروان شي واستي. دا شرک دا چې ډېر خبيه ګناه بدی ده چې د عقل او فطرت د هر څه خلاف ده او د الله به دې هم ده. د دې مشرکین سره دلیل څه دی؟ د دې درې څلور دلایل دي. یو داینه ګمان ده، و ما یتبع اکثرهم، نو روان اکثر انسانان الا ظن، مگر د ګمان پسې، او ان ظن لا یغنی من الحق شیئا، یقینا ګمان چې نه ثابتې د حق نه شي، حق په ګمان نه ثابتېږي. حق د پاره د څه دلیل په کار ده لکه حق. ان الله علیم بما يفعلون، یقینا الله پوهه ده په هغه کارونه چې دوی کوي. او ګور عدالت د الله سبحانه و تعالی دلایل عقلی دلایل دی، قرآن هم ده. وما كان هذا القرآن، ان نه دا قرآن یو افترا کې د ځان نه جوړ کړی شي من دون الله سوا د الله. الله دا کتاب را لګل دی ځکه په دې باندې الله بندگان ته هدایت کړی. که څوک چې الله ته کوم ځای کې هدایت کړی وي، دا قرآن دی کنه. په دې کتاب سره لارې درخودلې چې دسې وکړي دسې وکړي، پوره کامیابی لارې خودلې. د بل کوم بابا دې څوک وکړي چې هغه چاته لارې خودلې وي، کوم بوت چرته چاته لارې خودلې دې وکړي. ولكن تصديق الذي لكن نازل شوه ده کتاب د پاره د تصديق دا کتابونه بین یده چې دنه مکه تیر شي په تفسیر الكتاب په دې کې وضاحت ده د لوح محفوظ. تفسیر الكتاب یو معنا ده د هغه کتاب تفصيلات دې په دې کتاب کې تم کتاب حکم الله توای و تفسیر الكتاب په دې قران کې تفصیل ده د احکام د الله لارې و فيه په دې کې شک نشته من رب العالمین چې دا رب العالمین د طرف راغلی که خلک په شک کې دا دې نقصان ده کله دا الله تعالی به شک راغله سره چا تکت ویږي چې له غره خدمت درولې او زما ټاپه به لګې درې دا زما خد او بلانکی کارو کا پکنا چاهیږي نو ود دې تر په یقیني وراغه اوس هم پکې شکونه کې چې دا کېدې شي دني را لګې کېدې شي دا هغه نقصان دي چې دا ټاپه نه پیژنې دا خد کې فکر نه کوي. دا لاره په قران کې درې ځله راغله او په هغه سورته کې چې دیوال کې د ایمان موضوع ده، سورته بقره، سورته یونس او ال ابلام يم تنزيل السجده، دیوال کې د ایمان خبره ده. بے شک خبری دی نام یقولون افتراح ایدی واجی در دزان نجور کرد خلو آفاتو بی صورت مثلی تا سرار یا صورت پشانت دی قرآن و دو من استطاعت من دون اللہ رو بدی آنسو چستاسی وصر سیگی سواد اللہ نا چی دا قرآن دزان نجور گی دزی کتاب پشان کتاب زان نجور گی ان کنم صادقین که چی دا تاسو رشتینی پا دی که چی دا قرآن دزان نجور شوید او دا علیہ پیدا ور کئی زدہ پیدا تاسو در کی کن دزی کتاب دی جور کی بل بل اسراف د پاره معنا دار جوړول نه شي خدا خر حق نه مني جاهلان دي بل کذبوا بل کې دي درو جن وغانه به ما هغه کتاب لم يحيطوا بعلمه چې نه دراګر کړه په خپل علم کې د دوه جن سره دی حق تکذیب کوي ډیر اسباب خو دوه دي یاد ذکر دي یو الجهل او دما الغفله عدم العقوبه دا دوه اسباب لم يحيط بعلمه معنا دا چې په پوهې شي نه ځکه نه مانی کله قران په حقایق سره پوهې شي دا غي ایمان به بڑاوي ځکه ټول علما لیکي چې د ایمان د زیاتولو لپاره خه کتاب قران دی دی باندې چې سونه علم ډیری عمر ایمان کې سړي طاقت پیدا کی او بصیرت د انسان ډیری خو د خلکو په خبرې نه کراوسته نه ځکه نه مانی الناس اعداء لما جهلوا ا قانون د دینه ماخوذ دی او بل وجه د تکذیب دادا چې دې الله څخه پیړه لاندې دا ورکړي ادم او عقوبت سزا نه د ملو شي امن امان کې پراته دي کدي له ټنګ الله ورته دي دوه ورځې چې کوي چې موږ ایمان راوړل او لبیک ولما یاتهم تعویل او تر اوسه پورې نه دی راغلی دی ته انجام د دې قران یعنی انجام د تکذیب د قران چې د قران تکذیب څه کوي دا انجام سي ټنګ ورکول الله دې له ټنګ لاندې ورکړي عذاب یې لاندې ورکړي ځکه دا نه مني کله کې انسان دغه عذاب ملو شي نه به دا وره چې وي چې نه كنا ظالمین او یادانه چې علم یې راشي جهالت یې ختم شي کذالک کذب الذین من قبل ان دار دروجن بګانه حق لرا کسان چې دین مکه تیر شو الله دې ټنګ ورک فنظرو ګور تکلیف کان عاقبت الظالمین څنګه شان جام دغه ظالمانو الله څنګه تباہ کړ تاسو هم تباہ شئ خلکو ته تکذیب مکه وای ومن ما یؤمن به ومن ما لا یؤمن به بعض دې خلکو نه دې امت نه وسو دې ایمان په قران لري نا کامیاب او بعض هغه سو دې ایمان پین لري نو دا سو چې ایمان لري دا مفسدان دي وربك اعلم بالمفسدين رب ستا که پوهه ده په مفسدان دا ته معلوم دي دا چا چې ایمان راوړ دا ته معلوم دي سوچ نه را دا ته معلوم دي او دا مفسدان ته خه معلوم دي دی له سزا ورکړي دا الله سزا خلاصې دي نشي خو په لحالو دا الله سن دي ویلي
وین کذبو کنو کدی استا تکذیب کیو نی منی در سره بهم فقل ولی عملی ولکم عملکم اسما خپل عمل استا خپل دې ته مسره براءت وای او یو نوع په دې کې دعوتی غرضی زما خپل مال به الله پاک کما دروغ ویل مال به سزا راغی او که تاسو دروغ یو تاسو به درګی په دې کې تفکیر اثر کې غرضی اسره سوچ وکا ته شه خپل عمل ګورو که چرته غلطی او سزا الله راغی به بسی نه دې کې خلق متوجی کول غرضی انتم بریون مما عمل تاسو جدای داغه نه سجه کما عملونه کومه نه بریو مما تعملو زه بریم داغه سنه جدای داغه نه تاسو کما عملونه کوي دا هر چا خپل عمل سزا ده خپل عمل غمو مو کوي خلکو چې تاسو عمل صحیح دی که غلط دی ځکه چې حساب د الله په عملونه دی ستاسو عمل په کوم لار باندې اوس ما په کوم لار دی ومنهم بعض دي مشرکین او کافرانو او منافقین رسول یستمنون الیک یغد دی تا ده کله کله به دی رسول د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم د وکه کله مجالس کوم کنه ستل چې تاسو وایي نو نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کومه چې زاد خبره واورېدل دا خو واضح خبره دی واره به ایمان براوړي ځکه دی خو جواب نشته الله فرمایي چې دې کسانو کې دنه مرز دی لوخیا پټای خوسته ده نو دې کیسه کو بنوا کی افان ته تاسو مه اوسم ما آیت اور اول کولې چې کڼو تا کله چا کول والای ولو کاله کینو نګر کبه دی عقل نه لري كنت بس په اشاره باندې خبر اور واوري خو چې عقل نه لري په اشاره نه پوي دا مشرکان مشابه دي دا کڼو سه چې بیا عقل کانه دي او بیا عقل کونه چې نه په اشاره اشاره لغت عالمي دي د څه عالمي لغت د جرسه بي پوي وې دا په اشاره نه پوي نسنګ به پوهه کې بس هغه خبرې کوانو هوا به وړي او دې ته هیڅ پیدا نه ملوي دا ول زګ دې کې زد ده نه نه چې دن راشي کنه هغه هم ځړي به کار نه کوي اخر هم نه کوي ومنه مې نظر الیه کبا جا سو دې تا ته ګوري پیغمبره په کار وا چې نظر الی رسول دا سبب د هدایتو ځکه محمد رسول الله ناس ته پاسته خبره ترې دا غوا کار سو چې هدایت چې چا به ولې د دواره به ایمان راوړه چې مونی به انسان بو نو دې وې تا ته ګوري هم و بیم دیو هدایت نمانده که ولی افان تا ته دیلوم یا آیت تا هدایت که ولی شرن دو تا ولو کان لایب شروع نگر که دیو لیدل دا پس ربانی هم نشی که ولی رند دو قسمه دی یو آقا رند دی چه دز رب سیرت اشتا نو آقا تا کلا روکی چلا که دسی نیخ لارشا نا به اطلیش گزاره کهی سرگی کار نور که خود چلی عری کار ور کهی او کلا چی دسی رند دی چه سرگیم کار نور که و سرگیم نور نی نا آقا بلکو دی دو قدم نشی خستله نو دا مشرکان مشابه دی دا غلن دوسه چې په زړه کې بصیرت نشته نه زړه کار کوي نه سترګې کار کوي ته الله سبحانه وتعالى ناشنا تعبیرونه کړی لازمي نه الله ته معلوم دي کنه زکه دې تعبیر کوي آیته هدایت کوله چې غلن دو ته اگر کایو بصیرت لایو سرون لیدل نه کوي په زړه باندې بسر په زړه باندې وي نظر په سترګې بسر په زړه باندې وي ان الله لا یظلم الناس شیئا سبو دغه د الله ته خستی دي نو دا غریبانه بسوي او یا کنه الله ظلم نه کوي په خلکو باندې شي ولكن الناس انفسهم يظلمون لكن داخل بزان من ظلم كي بالكفر والتكذيب وعدم استعمال حاساتهم فيما خلقت له دا دي ظلم دي كان الله اكبر كده دي سيزه كني استعمال استرغي ور كده سيني سمزري ور كده فكري ور كده غن كاي كني دا بظلم وي چ الله پاک دي مشرکان نه غوغ ور كده نه استرغي ور كني ولا زرو ور كده بيو تي ويري چ شابا هدايت قبول كاي او دي نور مؤمنان له دا شينه ور كده وي نه بي بدي تراس کوله چ الله پاک ور دا تا مونږ دا ني دي را كده او دیو دیو ورکڑی دی او مونگ مکلب کڑی دی ندا با یو نوع ظلم رات للی پا ظاہر دا خلق با گمان کی کنی حقیقت کی اللہ رب زد دا طرف ایت ظلم نشت نو چار کلا قوگون استرگی دا طولی و لورکلل او بیان دا سیزی کنی استیماری ندا دیو ظلم شد اللہ سبحانه و تعالی با دیو ظلم ندے کرد خیلی و باللہ تعالی التوفیق اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ كَأَن لَّمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّنَ النَّهَارِ يَتَعَارَفُونَ بَيْنَهُمْ په دې مخکېتون کې الله رب العالمین دا فرمایل چې دا بعض خلک دا کافر چې دي نو دا وګم دي او تا ته ګورم خدا کانه وړاندا بیا خپل خلک دي دی باندې دا आवाज نشته اثر نه کوي ولی پنه کې زکه چې دیو زدان دی نه دیان دی الله په شاو ظلم نه کوي دیو له حواس ور کړی دی خودی دی پیدا نه لري نو صلی الله فرمایي چې د قیامت ورځ عبرش او ډیر نږدې برش دا سه برش چې یو بل وپیژنې یو بل وپیژنې تعرب به وی دی بر سره خو سوچې د الله د ملاقات من کړی دی په الله ایمان نه راوړي دا په ملاقات نو غټ تاوان به وکی وای تاسو دا یو تاوان ته وره
وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ فَكَمَا يَرَى اللَّهُ پاک بدی را جمع کی گمان بکئی کلم یل بسو گویا کی دی درنگ نه تیر کړه درنگ یعنی وخت نه تیر کړه په دنیا کې الا ساعت من النهار مگر یو ساعت د ورځې لکه سار مازی غریو غنټه یتعارفون بینهم یوبل وفی جنی تعرب بلری لیکن الله قران کې یبصرون یوبل تبغوری او د یو بل نو تاسو کولای نشي په هم لا تسائلون بي تاسو به نشي کولای چې سال له کوم ځای څنګه چل لکه دنیا کې خلک شي په اجتماعاتو کې بل څه ملاوي چې تاسو کې الته بداني دا د کافرانو حال له مؤمنانو بده شي نه خدا خسر الذين كذبون يقينا توان وكا کسان شاید دروجن وګاڼه دروجن غني بلکا الا د الله ملاقات و ما كانوا مهتدين دي په سم لار روان دي غړ تاوان یو کو ځکه قیمت په نس دی راغه او دیو سکار ونه کو وایما نور ینک بعض الذین عیدهم نو یا به موږ درو کې او تاسو ته باز یا غاصاب ای پیغمبره نه عیدهم چې دی خلکو سره واده کوما ته به ویني په دنیا کې او نو تو په ینک یا به توافات کو مخه داغه نه چې تاسو درو کې نو خیر ده کته مونږ مشي او دا کسان عذاب ته ویني نما ترضل لي ال دور اوركم فاخرت کی بیوینی فیلینا مرجع من تل دیو راگر زی دلی ثم الله شهید علی ما يفعلون بی الله گواذ فعملون کی دیو کولا او سی کی تم درو کی ہوتا است باز یا غصاب اے پیغمبرا نعدهم جزید خلق سر وعدہ کوما تبیوینی په دنیا کی او نہ تو فینک یا بتوافات کو مخه دا غنه چې تاسو درو کې یو نو خیر ده چې تمونه مشي او دا کسان عذاب ته ویني نو ماته راتل لي ال دور اور کوم په اخرت کې به ویني په لین امر جو مون ته دې ور اگر زی دلی ثم الله شهیدنا علی ما يفعلون بی الله گواه ده په عملونه چې دیو کولا او سی کوي علامه پس يفعلون چې دیو کوي الله پاک گواه ده او خبردار ده په سزا بوله ور کوي ینه دا کسان د عذاب نه خلاصې دله برابر خبره ده که په دنیا کې ول الله عذاب ورکی او کول ور نه کی د آخرت د عذاب نه خلاصې ده د آخرت د عذابون لګه تشریح ولیکل امه رسول د هر امه د پر رسول په آخرت کې پیدا جا رسول هم کړی چې رسول الله شه د گواهی د پاره قضې بینهم بالقسط فیصله به دی په ما بین کې وشي په عدل نبی برای شو بو چې الله ما هدي د صادین بیان کړی ده خو د خلکو را سند منل الله په سلوږ کې بس ورواله قوم لا ظلمون په دی باندې ظلم نشي کېدل چاته چې رسول نه راغله خبرې نه ورکړن ايو الله نه راګيري نو کله چې د آخرت خبرې ته بیان کې ازمه نبی نو ويقولون دی وای متى هذا الوعد وكله ودا وعد ان كنتم صادقين کې تاسو رښتینی ته چې راځي وي نه راواله کین انسان ته دی کوي قل وای لام لكل نفس ضرا ولا نفع زه اختیار نه لرم د خپل ځان د پاره ضرر د ضرر د پکولو یا د ضرر د ورکولو دا دوار زور امینش ولا نفعنه د پیدی ور کولو الا ما شاء الله لیکن هغه څه چې الله غواړي نه کوي نو د قیامت ورځ راتګ او نه راتګ د خدای په اختیار کې دي زما د خپل ځان واک نشته دی نو د قیامت واک به ما څه سي زه خدای الله رسول تاسو ته بیان کوم لكل امه نجل خدای خبر یاد کړي چې د هر امت د پاره نه ټمو قرار اذا جاء جنم کله چې نټه راشي پر ساخرون الساعه رسته بنشي دا نه یو ساعت ساعت نمبر دلته ګنټه نه ده مطلق یو وخت ده یو منټ کې دوه منټ یو کله سي ولا استقدمون دی و مخ هم نشي استغفر الله یو ټیم مقرر کړی ده تادی په صلا کوي نه الله رب عزت واست پوس کې یا پیغمبر دی ته وایا دا تاسو د عذابونو غواړی تاسو چې ولا تیار کړی دي چرته راشي ځه دا خو یقیني دی خو زت تاسو اصل کې او تاسو نه کوم کدا عذاب چرته راشي نو تاسو کم یو دپایي اسباب دي چې تاسو بد الله د عذاب نه خلاص کم جهاز در سره ده کم ایټم در سره ده کم کشته در سره ده چې پای کې بد الله نه خلاص ولی بتا دی غواړي الله د عذاب نه مان پکار دی تاسو غواړي خو رو آیا راي تم خبر راکې نه تا کوم کراش تاسو عذاب او عذاب د الله بیاتن د شپې او نهار یا د ورځې ما دا استعجلو نو کم یو شی دی چې جلتی به وږي منه پاغه باندې المجرمون د مجرمان د پاره د پکولو د عذاب کمی چې ته جلتی وږي چې په عذاب په دفه کې کله چې عذاب د الله راشي ما ځکه کمی شی ته سره نو اثم آیا پاغه وخت اذا ما وقع کړ چې واقعش اثم آیا پس
اذا ما وقع کل چې عذاب واقعش امنتم به تاسو به ایمان راوړی په دې قران او به زمير د عذاب تمره دي کېدیش چې د عذاب په دې قران کې ذکر دی تاسو دې عذاب منه اوس په نه منه تاسو ته ویل شي الان اوس تاسو ایمان راوړی وقت کندم به تستعجلون او تاسو به د عذاب په تاده باندې وخته نو دې به کې زمير ظاهر دار چې د دوړه به به زمير د عذاب تره جوړ دی عذاب تاسو هغه کې منه چې هاو د فرشتي اشتا او مکه په جلدی وخته لکه دې سویت کې وسته د فرعون واخیرش هغه باندې دا چل شي لولی عذابونه وختل چې براغه نبی چې غواله ثم قيل للذين ظلموا بيبوي له شي ظالمانو قلقتا ذوق عذاب الخلد وڅکه عذاب د همیشه وال الله عذاب به دې نه جو ټنګ شي لور کې ختم شي نو چوری کې به سبب شو ور کوي هل تجدون الا بما كنتم تكسبون تاسو له بدلنه درکړی کې دې شي مگر د هغه عمل مطابق چې تاسو کاوه په دنیا کې دا به دوی ویل کی دا زبونه په تاسو مو غواړي بلکې هغه ته تیارې وکړي بندگان دا د الله تعالی نشنا نسیتونه دي او قلاوتا نو یستن بیونه کدا خلق ته پوس کې ستانه ای زمانه بی حق هو ای حق ده دا عذاب د الله دا قیامت او زمير دا عذاب تر اجر چې دا قیامت پروز باندې الله ورکی بندگان دا ته پوس دی کو د انکار او د عناد د وجنه دا ته خبره شته کې غا سټی ځان فزابه قل و ای ور ربی او قسم می پر رب زما انه لحقنا یقینا د عذاب چې د حق ده ان ورځ د اخرت و ما انتم بمعجزین او نه تاسو عاجزه کوون کې الله لره چې جرته و تخته پټ شي او الله پاک قادر نشي تاسو پرای ګرولو دا چې چرته نشي کېدلی د کله چې دا ورځ راشي نو سجل بکی نو ولو ان لكل نفس ظلمت ما في الارض نو کچرته شي ولو او کچرته ان لكل یقینا د هر نفس د پاره ولو ان لكل نفس او کچر ده هر یو نه پس بار ظلم چې ظلم یې کړی ده ما فی الارض هغه څه چې زمګه کې ده ټول شی یعنی یو ظالم کافر مجرم نه پس ده او دا ټول دنیا ده د شوا بل پرز لفت عدد به خامخه قربانی کې به ورکې دي ټول شیان لره د عذاب د الله په مقابله کې وای بچ الله مال سزا مرا کو دا ټول سره سپینو دا کز یو سړی او بچی ور سره والا ازما دې تم نه ودی عذاب نه بچ الله فرمایي نادر سخت اورز دا واسر الندامت ان دی په پټ کې په همانته لمر اول عذاب کله چې عذاب ویني یړه کې بزان ملامت کی چې لکه دا ګور څه ظالمانه مونږ دا مونږ نه مان او قضیه بینهم بالقسط نه فیصله به وکړي شي د دې په مابین کې د عدل فیصله دا فیصله د مشرانو کشرانو مابین کې وي او قضیه د قضا نه ماخوذه قضا ویل کېږي چې انتظار العذاب ته بس عذاب په نزل چې فیصله دار چې بوزي ورته دا فیصله شو وهم لا يظلمون بدي وبني بالظلم نكي وس الله رب عزت فرمان چې هغه بادشاہ دی نو اختیارات ټول دا غری چې به څه کار کوي اسنه به کوي او بل لري چې پیډه به دی ځکه نه چې ټول بشي د الله دی کې دی نش الا خبردار شه ان لله ما في السماوات والارض د الله د پاره هغه سره چې بر اسمانونو کې دی اوسمه کوي دی دا ټول د الله دی پر نشي کېدل نو الا ان وعد الله حق خبردار وعده د الله رښتینی دی ولیکن اکثرهم لا يعلمون لیکن اکثر خلک نه پوهیږي نو ځکه د دین انکار کوي او د الله ملاقات نه مني او دغه د عذابونو نه یریږي نه او د الله رب ځکه ورځي چې وایو هی وي می د الله ژوند کول هم له کول کوي ویلې تر جون او د الله ته پتا سور ورځول شي او دغه مخله ور شي ظالمانو سره به دغه معاملې کوي د کافرانو سره مشرکین سره د الله د دین د دشمنانو سره وس الله ترغیب قران ته ورګه ځکه چې په ابتدا د دې صورت کې الله رب عزت د وحی تذکرہ کړی و کنه ایمان بل وحی نو اوس به د وحی متعلق خبره کوي نو الله چې دا قران را لګلې ده نو په دې کې اوس مسلیم شته کنه نو مسلیم مهم به ډیر زیات دي یو دا غنه دا د حلال او د حرام مسله به کیږي چې کوم شي الله حلال کیا به حلال چې کوم شي الله حرام کیا به حرام وي دا ظالمان را لګي حلال حرام ځان نه جوړي وحی الله را ولګره د برنه نبی دی وار کړه او په دې کې حلال او حرام یې جوړ کړل او خلک دا نه مني د ځان نه دین جوړي نو په دې الله پاک ډېر د غضب الفاظ کارا کوي چې دې خلکو سګمان دي قیامت کې به دې صلی الله سره کوي یا ای وان ناس او ټول خلکو قد جات کوم موعظه یقینا تاسو ترا غد نسیت خبرې من ربکم تاسو د رب د طرفه او دا څونه خو غاید موعظه من ربکم د الله وعظ دې دا غت تقریر دې دا غ بیان دې تاسو ته وعظ معنا ده هغه خبرې چې سړی منه کوي د ګناهونو قرآن سړی د قبایحو د ګناهونو نه منه کوي
وشفاء اونو داد دوائی دا شفاء دا علاج دا لما دا هغا مرزونو پی صدوری چی سنوو کی دی چی دا نور ایت سوک نشی کولی بغیر دا قرآن شفاء دا لما پی صدور پسنو کی زب بیماری جدا غد جهالت دے دا غرون رنوال دے شرک پکی پروت دے حسد پکی پروت دے تکبر پکی دے تعصب پکی دے دا د ټول مرزونو دا پا علاج کسو غواړی جدا خود رس پاییو کن قرآن اصول چی دینا بغیر پا نور شنو کی هدایت گوری گمراهی دا چې سره قرآن معنی شفا نه کیږي او انسانان ته هدایت نه کیږي دا د هدایت کتاب نه دی فضائل اعمال دا د هدایت کتاب دی احیاء العلوم د هدایت دی او موعظه المؤمنین د هدایت دی نو دا گمراهان دي الله او شفا په دې قرآن کې پراته ده او هدایت هم دی کې د رحمت ټیک دا کتابونه ګوره وې خو دمره ده چې هغه د دې قرآن داسې دی لکه وړو کې چې مالګه مثال مو ورکوه دا دریاب دی هغه دغه نه زده کوي تاسو کې د دې مثال ورک نو دې دریاب ته څنګه مو توجه کیږي او تاسو کې ته متوجي او هغه تاویګ را تاویګ دا بدبختی ده د باج خلکو د دې بدبختی نه امان واړه یا نور کتابونه سره اړم شي بس هغه نه تاویګ را تاویګ دا قران پرې نو دا د واعظ کتاب د شفام د بګي وهو د نو هدایت دی او رحمت او د الله مهرباني د للمؤمنین د پاره ایمان والو ځکه د الله تعلق په دې جوړیږي رحمت دې ځکه جنت ته دی بوزي رحمت دې زګه تسلی دل درکې دا قران رحمتیت او پیژنې دا څنګه رحمت د مؤمنان د پاره دا کتاب چې نه سره ډېر پریشان وي انتهایی به پریشان وي مؤمن د دې کتاب په وجه تسلی نه راځي د دې کتاب په وجه انسان ته هدایت کیږي الله تعلق په دې حاصلېږي جنت په دې باندې حاصلېږي بشمار په دې بګې دي نو د دې د وجه رحمت دې دا قران د صفاتونو دی موعظه بل شفادي ته صفات سلبي وای یعنی ګندګین صفاکې دنه او هدن رحمت ته صفاتی د تحلیه وای نه هغه د صفاتونه د جتا خستکی کور لاول در جاری کی او به دلم کی ګولونه واشي او چونا و غیره دا قران د کتاب ده قول وای بفضل الله د الله په فضل و برحمته او داغه په مهربانی فبذالک فلیفرحوا پس په دې باندې دی خوشاله شي فلیفرحوا بذالک فبذالک فلیفرحوا دي کی تکرار وی پس په دې دی خوشالي و کی به دې په خوشالي په قران خوشالي به کار کوي دا الله تعالی درک د دې علم د دې ایمان او ایمان باندې موږ خدای جل الله من قران باندې مؤمنان یو الله خدای چې موږ د دې کتاب راځي خدای چې دې ته ناشتي په دې باندې خوشالي به کار ده الله قران کې منه کړی د ډېر خوشاله نه الله تعالی رحم خوشاله ګا ان الله لا يحب الفريحين خوشاله بندگان د الله خوښ نه دي حتی اذا فرحو چې خوشاله شون الله راونی ول ذلك بما كنتم تفرحون بالارض بغير الحق وبما كنتم تمرون فرح مرحبا الله تعالى عذاب در درك لكن په دین خوشالي واجبه ده فليفرحوا خوشاله چې خدای جل الله فقط دامن قبض موږ درا کړل والحمد لله فضل الله نه مراد دلته ظاهر تفصیل دار چې فضل الله علیه کې دی شي القران توای او رحمت چې ده به ان جعلنا اهله ده الله رحمت چمن الله دا قران کریم اهل ګرځولی دا د بصیر قدرت نه دا تفسیر نه کړل فضل الله قران دی او برحمتي رحمت الله دا رج تعالی د ایمان توفیق درکړه د فضل الله قران ته رحمت د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې ته وایي اکثر قران کریم کې دا اطلاق راځي د الله په فضل خوشاله شي چې دا قران دی او برحمتي ابو محمد رسول الله خوشاله شي ته دې ډول باندې خوشالي و قران سنت و خیر دا قران غره د مم ماده هغه شان یجمعون چې دا خلک کې راځم کوي دې مطلب دی چې سید الله په قران دی ایمان توفیق ورکاو بلې د ټولې دنیا بچا کداته والله چې غواړی او خامغه ته غواړی ځکه چې د قران الله ورک یو سره چې دغه په قران باندې هغه عمل وکاو یا د قران یو آیات زده کړ او دلته سری یو لک روپۍ وګټلې دا یو لک روپۍ والا نه دا سره خامغه غواړی د دې د وژنه د هیات باندې ځان پویا کوي تاسو طالبان چې د ایتنه زده کوي او یو سری بار دوره دې منن یو لک روپۍ ګټلې تاسو ته والله العظیم چې غواړی است ځکه دې آیات دا ویلې چې دا قران چې الله تعالی ورکړنه دغه وراره هغه امتحان پر راغې یو لګ روپۍ دې وګړې امتحان ش دو لګ شل کروڑ دې وګړې امتحان کې پرې وته دا امتحان دې د عمل او قران چې دې زده کړو نو ثواب پر سند اوسو ش اجر دې وشو او دا قران دې هدایت تر راغې خیر اراده ربه الله او سمره د خیر کې دال خنه دا نو صبر هغه دې سر تلاوتونه به کو او یان دې حلال او حرام په جندل پکای دي کولا را ته مې خبر را کې ایمان صلی الله علیه و آله چې الله را لګی تاسو مې رزق نه رزق نه فجعلت منه حراما وحلالا تاسو وګرځاو داګه نه حرام او حلال یې نه ځان الله رزق نازل کو تاسو کې حرام حلال جوړوي
لکه دا به عربم کوله وسم دا شینه خو ډیر زیات موجود دی دا جامع نه غوندو دا آرام دی او دا چې په دیو کې غسل نه کوو دا کار نه کوو چرګ به نه خورو دا چې आवाज وکي دا به نه کوو دا کیسې مراد دی دلته قول وای الله اذن لكم اي الله تاسو دا اجازه درکړي چې دا حلال او حرام کوي کله اجازه درکړي به ټیک ده ام علی الله تفترون او کنه الله درو هو وای نو ما ظن الذين يفترون على الله كذب نو څه ګمان دي دا کسانو چې درو جوړي په الله چې جوړي په الله درو یوم القيامه په ورځ د اخرت الله دې څه ګمان دي چې په ورځ د اخرت به الله دې څه کوي الله راځي دې ورشي الله به څه کوي انسان ستاسو ګمان دي ته به مال راځي او کنه به راځي د شي مثال دي پلانې ته دا ورانه کې خو هغه ځل به راځي او کنه به راځي ان الله لذو فضل على الناس یکن الله قوند مېره باندې دې په کار ولیکن اکثر هم لا شکرون لیکن اکثر خرد الله شکر نه کوي الله چې کوم احکام را لګري په دې کې اساني ده او دا تاسو چې کوم حلال حرام جوړ کړه دا خو ظلم او زیته ده خو د الله د علم بیان چې ګوره د الله احکام زکه منل پکاري چې علیم به کل شی هغه ده او دا انسانان چې کوم حلال حرام جوړي خو عالمان نه دي خو جاهلان دي جاهل سره چې حلال حرام جوړي خو ظلم کوي او الله چې جوړي نه ده عدل له وما تكون في شاننا د الله د علم حته وره نه ته په یو حال او شان کې په یو حالت کې اے انسان او ما تتلو او تا نلولی من هو د دې کتاب نه من قران انسل استلاب من هو زمير قران ته راځي د قران معنا لستلی او ما تتلو من هو د دې قران نه من قران سل استل د معنا راځي من هو زمير الله ته راځي او ما تتلو تنلولی من هو د طرفه د الله نه من قران دا قران د الله طرف چې دا کوم کتاب راغی د دې نه ته حصہ نه وي دا به ګولې خاص کزه کده قران عمل الله په دې لوی عمل لنه الله دې د خصوصي ګورم ولا تعملون من عمل او تاسو عمل نکوي هر عمل چوي الا كن عليكم شهودا مگر یو منګه په تاسو باندې حاضر ناظر شهود دا جمع ده د شاهد الله په تا گواه ده تا ته ګوري د برنه ده که گواه چې څنګه خبر اوري او سړی ته ګوري دا چې الله تا ته ګوري اذ تفيزون فيه کله چې تاسو ور داخليږئ پاهې کې تاسو یې فاده پاهې کې کوي ور نه وځي پکې نو دغه وخت الله په تعلم ده نه به در باندې رسنه معلم ده به در باندې علم ده هر عمل کې چې ته شروع کې ده رب العالمین د برنه تا ته ګوري داغه د نظر نه انسان ته غایب نه نو کله چې دی خبرې زین دي انسان جوړ شي کنه چې الله اوس دی وکه ما ته ګوري انسان کې احسان پیدا کی مراقبه درجه ته ورسی احسان درجه ته ورسی او چې ایمان د الله ور نصیب کې دی وخت حیا د کې پیدا شي اره ته نو حیا پیدا کی اخلاص پیدا کی او عمل کې تازگی او نورانیت پیدا کی دا موږ عملونه کوو خو الله ته هیڅ فکر نه نو ځکه عملو کې نقصان دی وما يعذب عن ربك من مثقال ذره او نه پټيږي استاد رب نه په مقدار د ذره فل ارض پزمکه کې ولا فی السما او په اسمان کې ولا اصغر من ذلک ان وړکه شه د دین ولا اکبر ان لی الا فی کتاب المبین مگر دا ټول په کتاب کار کوي شغل الله محفوظ کړي الله لیکي ان الله په پوهه هم دی ابي لیکلي هم دی لیکل دی ګران کاری الله په دې لیکلو قادر دی الا ان اولیاء الله لا خوف عليهم پدې کې الله د خپل دوستانو صفت بیانې په دایته کې دا کسان دي چې ځان نه الله آرام نه جوړي بلکې د الله د حکمونو تابعدار او مخکې د الله علم ذکر شون دي سده مؤمنان د ازره مات غونټې شي ویریږي نه الله ولا زیره ورکوي او دام ډېر خسته زیره ده حالا خبردار شو ان اولیاء الله یقینا دوستان د الله چې دی لا خوف علیهم ولا هم یحزنون نبیر په دې باندې او نو به دی غمجن شي دا څوک دی دا اولیاء الله ډیر صفات دي دلته قران کریم هغه را جمع کړی دی او دوا الذين امنوا وكانوا يتقون دا کسان دي چې دی ایمان په الله راوړل دي او كانوا يتقون دي کې تقوا ده الله نه لري دې صورت کې موجود ایمان بیانې کې نه ځکه الله سبحانه وتعالى دا ذکر کړی دی ایمان راوړل په الله باندې دا په وحي او دا په رسولانو ملاقات باندې وکانو تقون او دی ویریګه د الله د حدود لحاظ ساتي د صفته به کیږي نلهم البشرا فی الحیات الدنیا د دې د پر زیر د په ژوند دنیا او فی الاخره په اخرت او یو حدیث کې راغلی چې اولیاء الله دې تم وای الذين اذا رؤوا ذکر الله کله چې دی ولید له شان شریت الله رایت د دې د عمل د وجنا د دې د خبرې د وجنا د دې د ناس ته پاسه د وجنا شریت الله رایت دی ته الله د الله اولیاء وای په دې باندې ځان کتل غواړي چې مونږ به یو کنه به ایا زمون د لیدلو د وژنه چاته الله یې دی او کنه الله نسړی غافل کی زمون په لیدلو وای الله ان اولیاء الله لا خوف علیهم
او دا صفت دا قرآنو کدیر جامع صفت چی ایمان و تقوی بکیه دا ندو زیر یو سو گورا لهم البشرا فی الحیات الدنیا دا دیو دا پار زیر دا پجون دا دنیا و فی الاخرت که پاخرت دنیا کی و حالت دا نزعی چه کل مرکی نمرایق بولا رازی چه اللہ تخاف ولا تحزن دا بوتاوائی او بشرا فی الحیات الدنیا دا چه خیستا خیستا خوبون با دیو خفل اینی و دیو دا پار بلی دلیکی او زیره په دنیا کې داره چې الله به د بندگانو په ژوند کې وسمینه واچي او زیره په دنیا کې داره چې قران کې الله کوم زیری ورکړي هغه به دیو ته ملاوي نو په دې دنیا کې مو الله زیره ورکړي حیات طیبه ولا ورکړي الله خپل دوستانو سره دا سي غټ احسان کوي وسره نو صلی الله فرمایي چې دا خبره چې دا معمولی ونه غنای لا تبديل لکلمات الله نشتر بدلی دل دا اللہ دا خبرو اللہ چی او خبرو که اغنی بدلی دری مطلب دا دی چی دا اللہ چی کم وعدہ و که اغنی بدلی اللہ چی کم خبرو که نو بلا بیا نکی لکه خلق وای کنا ما چی دا کم خبرو که دین بیا بدل نکی بدلو لی نشی ارد سما چی تو وگرزی دی بالمقابل خبر راوڑی نیش راوڑا لی ام دا خبر بای دا کم چا اللہ کی دا اللہ رو بزد خبری نبدلی دا حقائق تی ذلك هو الفوز العظيم ودا كان بيلو يدا هو لبس كم زي كده ته پوهه چې الله تعالی الله تعلقي نو دا ته نه کوم د الله تعلق ذکر شوی دی اذان وکي ولا يحزنك قولهم تسلي دي ایت الله ورکي غم جن دي کې تعالی راو انا د دې کافرانو چې تابس کوي ازما پیغمبرا چې تا ته سحر ته جادو غیره نسبت کوي ان العزه لله جميعا یقینا عزت ټول چې ده الله پاک سره ده نه مالک ده او سميع العليم الله اوریدونکي په ذات ده نو مخه پکې غه نبی زما الا ان لله من في السماوات ومن في الارض وسرت بشرك باندې کې الله خبرداري یقینا ده الله ده فراو سود چې اسمان نو اسمکه کې دي د ټول مخلوقات ده الله دی هغه مالک ده وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء او تابعدارين نکي هغه کسان اتباع دي توجه بندگي دي چاو کې طاعت او خبره ومني تابعدارين نکي هغه کسان چې دی ورا بلي سيوا د الله نه شركاء اجدا شریکان دي په حقیقت کې اني دا په حقیقت کې د الله سره شریک نه دي د دې چې له طاعت کوي دا صرف نمونه دي خو چې دا پلان کې بابا دي زم ورده او دا حاجت دي او دا چې دي موږ ته سجده ولګونه دا کار کوي او دا کې حقیقت کې دا د الله شریک نه ځکه دا الله شریک ممتنع نه کیدی نه چې دا غوښه شریک هغه دونه دی ذات ده دونه عظیم ده چې دا ټول مخلوقات دا په نسبت وړ دي هغه چرته دا صحیح صدا کوي شي ای ته بیاون الا ظن دی نه دی روان مگر د ګمان پس روان وینم الا یخرسون نه دی مگر اٹکل پس روان دی اٹکل او تخمین خلکو نه ورېدلې چې دا به د الله سره شریک دی وای چې شریک دی نه او الذی جعل لكم الليل اوس د الله د لیل ثورا خاص الله آزاد ده که تاسو لشپا گرده ولی ده لیتس کنو فیه چه آرام پا که وکه ظاهری آرام پا که چه دش نصیحت و صرفشی او که داشپا اللہ نمی پیدا کرده نو انسانان بڑیر پریشان هوه ده ورز خوب که دون آرام نی و انه آرام مبصر و رز رنا والا این فی ذالک لا آیات لکم یسمعون یقنن پا دیشپا و رز که دیری نکی پرتی دی دا قوم دا پار چاوری که وقت خبری تک دی نو پا دی اللہ پی جند لکی پا دی کائناتو وسرد به په اتخاذ الولد چې دا مشرکان به الله نه پیژني قال وای دا مشرکین اتخاذ الله ولدا ان دا په الله ایمان نه راوړي ځکه چې الله سبحانه خداران جوړي نیول دا الله ځان د پاره بچي سبحانه الله پاک دی هو الغنی او غنی ذات دی بچو ته جت نشتا لو ما فی السماوات او ما فی الارض د دې الله د پاره هغه سړي چې اسمان نو اسمه کې دا غي مالک هم دی او خالق هم دی او معبود هم دی او رب هم دی دا ټول کائنات دا غري دا بچو ته ساجد این عندکم من سلطان بعضا نشتر تاسو سا دلیل بده بانده این نافیا تاسو بده بانه کم دلیل ملید نشتر زن نلگه اتقولون علی اللہ مالا تعلمون ای تاسو وای پا اللہ بانه واسه چی پینا پویه گئی پتا تا نشتر زن اولا اللہ ثابته که دا اللہ پلانکی ولد نی ولده که ولد حقیقی وی او که ولد دا شفقتی دا دوڑا دا کفر الفاظ دیو دا اللہ بیده بیده نقول و توای ازمان بیدسی خلکو تا چی ان الذین افترون علی اللہ الكذب هاو کسان چې جوړی په الله دروغ لا یفلحون دی نشي کامه به د انجام خراب دی متاعون فی دنیا لکشانی فیدی دی دی پر ان لهم متاعون د دې لپاره لګي فیدی دی په دنیا کې فیدونه مراد ده چې دا مزیب لګي والی د خوب هم مزیب والی خپل خوز او بچونه به والی مال متان به والی ثم الینا مرجعهم به ما ته دی را ګرځي دلی مرجع څنګه مصدری ان رجوعهم
او کله دا سره د ضرب می مرجعهم زید واپس اید یعنی ما تبع ما مخه تبع راضی حاصل من دای مرجعهم رجو ثم نذيقهم العذاب الشديد به به ورس کوم دي عذاب سخت به ما کانو یکفرون په سبب د کفر د دیو ور دي ته کفر ویو مشرک کافر ده مشرک چې دا کافر سوچو د الله لپاره اولاد دي دا کافر ده من قبل دا خبر ذکر کړي دا برلین شې دي دا مشرکان دي کافر به دي بعضی مرګري خپش الله مشرک ته کافر وای دا د الله د حقوق منکر دی اوس په دې باندې واقعات راوړي د پیغمبرانو وضع علیهم نبانو ولولد خلق تا واقعات نوح علیه السلام د تذکیر د پاره ولولل او د دې مسلې د یاد بیانې لپاره چې انبیاء علیهم السلام الله طرف ته څنګه دعوت ورکړل دی د ایمان بالله ته دا یو دعوت وګوره اذ قال لقومه کله چې د خپل قوم ته لیا قوم ان کان کبر علیکم مقامی کچرته ګرانی به تاسو باندې ودریدل زما زه ولاړې مو تذکيري به آیات الله او تاسو ته عبارتونه در کومه عبارتونه او نصیحتونه در کوم د الله آیاتونو دا تاسو باندې ګرانی دا ساروس پسې موږ ته مسلې گئی نو تاسو د لاس را خلاص تاسو او تاسو د معبودانو زما را ضرر راکې دا په مقام د دعوت کې سم د سنوي لګي دا چې کله سره ډیر دعوت وکي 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 او خلک وایي چې دا ساروس ودریږي نو دا خبره به ته کې که تاسو ته ځما بیان بدې ښکاره کی نه فعل الله توکلت ما الله تزان سپاره لره فاجمعوا امركم تاسو را جمع کی خپل کار د خپل کار را جمع کولی اراده توای یعنی اعزموا اجمع معنا عزم اراده کول توای و شرکاؤکم رب بل خپل معبودان ثم لا يكن امركم عليكم غم ما بيد نوي تاسو کار پتا سره پټا پټ دې کې مشوره مکوي کار میدان باندې وکي ثم قضوا الي به فیصله وکي ما تا یعنی نافذه کوي ولا تنذرون ما له مهلت مرا کوي دسه مو یو چاله ګور من دی وجنو قسم نشول د واز پر نه خدا دور دې ته انتظار نه د انتظار ما ته مکو چې څنګه را جمع شوی فیصله مو کو دواره ما مړ کوي دا دغه خبرانه سو کولې شي چې الله ته ویلی وي چې زما الله مرګ لري دی هغه زما مددگار دی هغه ذات زما حاجتونه پوره کوي او هغه به ما تاسو نه خلاصي زما پاره د توکل لغت می زموږ لپاره لري دا اوچت متوکل انسان د خبره کوي زنه د مړ نه یریږي منه د ژوند نه یریږي زما دون یقین دی په الله باندې او دا دین د تاسو ز بیانو ماته چې الله کوم وحی را کړی دا فاین تولیا تم که تاسو وګرځئ دا یو تاسو چې نیم منو فما سال تو کوم نه جر زنه غواړم تاسو نه سمزدري ان اجر نه زما مزدري الا علی الله مگر په الله دا او مر ته ماته حکم شوی دی نه کوم من المسلمین چې زبې مده تابعدار د الله نه دا حکم ز بیانو ما که تاسو منه یو کني منه ای په دې آیتونو کې ډېر عجیب مناسبت ده د صورت د مضمون سره فکذبوهن دې دروغجن وګڼو فنجینا او من ما وفي الفلک ناغه موږ بچ کو داغه مرګري په کشته کې وجعلناهم خلائف او موږ وګرځول دا نائبان پزمکه کې جانشین مخینه خلک هلاک او دې دایب ځای جانشین شروع دایب ځای کې ناشین کې شروع واغرقنا الذين كذبوا بآياتنا ومن غرق الاكسان چې دروغجن ګڼ از ما آیتنا ایمان نه راوړو فانظر كيف كان عاقبة المنظرين وقرأت السنة شان جام دعا وشاشي رولا شيو أن أنذر الناس وبشر الذين سمناسبت ده چه قرأت سيلا پا قرآن يرا ورق لشيو اغا بهم امان نر رولي نان جام بده سي كي لك قوم دنوح عليه السلام بشانا ثم بعثنا من بعد رسلا بمارا ولد رسطة دنوح عليه السلام نور بغمبران قبل قومون تا فجاهم بالبينات نرال بوازيها دلائلون فما كانوا ليؤمنوا ناغيم نوچ امان رولي امان رادنا وبما په هغه دین باندې کذب به من قبل او چې دروژنې وګاڼه مخکې بما هغه وحي هغه دین کذب به چې دی ونه معنا تکذیب وکړه هغه من قبل اول کیول چې نیمن به بدل نه سلمو ولاړو بس نو نه فکر نه کاو سوچ نه کاو چې لکه الاول کې خصوصا د موخه پنځه کال تیر شو سپک تیر شو لس اوس د زده نه سره کوراشه د حق به ومنو خو واضح شنور الله فرمایي دا ولي كذلك نطبع على قلوب المعتدين دارنگ زمو هروان پزرونو د زیته کوونکو سوچ یته د الله د حدود نه اعتدا کین الله مولا زریس ته خراب کی به توفیق د ایمان ولنه ورکی په دې ګندیر وعید پرو ده خلکو که تاسو اوس نه سمې گئی او سم ایمان نه راوړی ګور الله بل زړه خراب کی به بدل رستم توفیق نه درکې تا دی وکي راشد ایمان فما کان لیمن بما کذبوا دې صورت کې د ایمان موضوع ثم بعثنا من بعد موسی و هارون بما راول ګرسداین موسی و هارون چې دې مشرکانو مشابهت زید د فرعونینو سره زکه دا مثال له تفصیل لګ ورکړي فرعون ته راولېږي او ملایې او دا مشران د بیا د نه بخپل معجزات او آیاتونو د معجزې دي فاستكبروا نایزان لی وګاڼه وکانو قوم مجرمین او دا قوم مجرمانا نو فرمان خلق د فرعونین فلما جاءهم الحق وكل جاءه وترى من عند الناس ما ذا طرفا
قالوا دی ویل ان هذا لسحر مبين دا چې د جادو د اخکارا د جادو خبرې کیته قال موسی او دله تقون للحق تاسو د حق مبارک وی ولما جاوکم کله چې دلراغه سب کې یو د دغه مقوله حذف کړی دی چې ان هذا لسحر مبين مکه تیر شګان د جادو دی نه د جادو وي نه سحر نه هذا ايضا ما خبره سي جادو دی ولا يفلح الصائرون او جادوګران خو کامه به دین نشي امر الله کامه بیره کوي لکه د جادو د غیر جادو فرق خو پیژنې کنه لکه دی کوم نبی صلی الله علیه وسلم د جادوګر یو کنه نه الله وجه قران څنګه جادو دی جادو خو د قران خلاف شی دی هغه یو ناروا او ګنده شی دی او قران څونه پاک کتاب دی ابلدار چې انجام د ساحران خراب دی ولای پر ساحران مطلب دا نه دی چې ساحران پیسې نشي ګټل او سودو کا کولې نشي لکه دا باز خلک نه پوهیدل شي وای لا یب له معنا دار انجام خراب دی فلحصت وای کامیابی پا انجام کی نه د ساحر کوسی و لس روپی شل روپی ده چانه پا غلابانی واقسی و دوکیه وکڑا دا کامیابی نه دا لا ناکام شو خلقوی ساحران خو کامیابی گی وی دا پیسی خلقو نگردی نه چه حرام ده وکڑا تا ناکام شلی ولایب لو ساحرون نه دیکی دی تاویلات تاجت نشته ده چه نشی کامیابی ده ساحران پا آخرت کی او یا نشی کامیابی ده پا مقابله ده پیغمبرانو کی ظاهر بانی پریده دا کامیاب نه ناکام شو قالوا دي ولا جئتنا لطلبتنا ايت راغ دي د پاره چې تم غاړې اما وجدنا علی ابا انا دا غسنه چې مونږ مندري پای مشران دي ته تشبيه سوره الدعوه د دعوت شکل بدلول ته به شنه دعوت کې هغه چې ته خو دا خبرې کې لارو نکنه خلق علی امامان نه مني مشران نه مني وتكون لكم الكبرياء في الارض استاذ پاره مشري چې پس مګل کې ته پیسې حکومت غواړي وما نحن لكم بمؤمنين نه مونږ استاذ په خبره ایمان راوړونکو ایمان مکوي دا څه نه منوي وقال فرعون اتوني بكل ساحر عليم يا فرعون راولما تاري او ساحر پویا فلم مجا سحر ساحران چرال قال له موسى او تو يجل قوم انتم القون گزار کے آس جتا سو گزارن کے مناظر گزار کے آس جتا سو گزارن کے مناظر شرر شو پارا مال کو کرے چے ہم ساگانی پڑی گزار کل موسى علیہ السلام تو ما جے تم بھی سحر ہا اس جتا سو گرا تک وہ گدا کو جادو دے دد مناظر خبر ا دا چې جانب مقابل ته بده تاسو یې ویې دا تاسو څه خبرې وکړه دا خو نه قران او نه حدیث واسه خو دې خو خبرې وکړه هاشم هاشم پیس کړل لینو ته هاشم باندې دلیل نه آیا ته حدیث وایا تاسو څه ګډ وړې موسی هم دلته وتا دا وایي چې تاسو کوم معجزه پیش نه کړس د الله خبر هم پیش نه کړو تاسو جادو وکړه تاسو جادو دې اين الله سيوب تلو یقینا زر دې چې الله په بدا باطل کی باطل له محو اثر بوله ختم کی خلق دې برکاره کی چې باطل له او ان الله لا يصلح عمل المفسدين يكن الله تعالى ان برابر عمل د مفسدان خلق او سوچ په سات کې په هاشم باندې دلیل نه آیا ته حدیث وایا تاسو څه ګډ وړې موسی هم دلته وتا دا وایي چې تاسو اوس معجزه پیش نه کړس د الله خبر هم پیش نه کړو تاسو جادو وکړ تاسو جادو دي اين الله سيوب تلو يقين نظر دے چ اللہ پاک بدا باطل کی باطل دے محو اثر بولا ختم کی خلق تے بیرا کار کی چ باطل لے اين الله لا يصلح عمل المفسدين يقين الله تعالی ن برابر عمل دے مفسدان خلق او سوچ فساد کی ان کی دی کنا دا یو عمل رانی کی سمی گنا و يحق الله الحق الله پاک کار کی حق لرا يحق مضبوطی حق لرا بکلماته بخبرو خبرو باندے ولو كان المجرمون غير كمجرمان بدغني دا کلمات د یو عام لفظ دی چې دا احکام د الله ته شامل له وعدو ته شامل له اوامر ته شامل له کلماتي خپل وعدو خپل حکمونه باندې خپل خبرو باندې خو جادو دی دا د منظرې ښه خبره ده چې جانب مقابل ته بده تاسو ویې دا تاسو څه خبره وکړه دا نه قران او نه حدیث واسه خو دې خبره دی چې هاشم هاشم پیښ کړل دینو په هاشم باندې دلیل نه آیات او حدیث وایا دا تاسو ګډ وړې موسی هم دلته وتا دا وایي چتا څو څه معجزه پیش نه کړس د الله خبر هم پیش نه کړو خو تاسو جادو وکړه تاسو جادو دي اين الله سيوب تلو يقين نظر دي چې الله پاک بدا باطل کی باطل دي محو اثر بوله ختم کی خلق دي برکاره کی چې باطل لے اين الله لا يصلح عمل المفسدين يقين الله تعالی نه برابر عمل د مفسدان او خلق او سوچ په سات کې اون کې دي کنه دا یو عمل رانی کې سمې نه ويحق الله الحق الله پاکا کارکی حق لرا یحق مضبوطی حق لرا بکلماتی ہی بخپلو خبرو بانده ولو کری المجرمون اگر که مجرمانی بدگرنی دا کلمات دسی عام لپس دیگا چه دا احکام دا اللہ تشامل لے وعدو تشامل لے اوامر تشامل لے بکلماتی بخپلو وعدو بخپلو حکمونو بانی بخپلو خبرو بانی فما امن لی موسیٰ اللہ ذر یدو من قومی پس ایمان دا نورو پا موسیٰ علیہ السلام کلچ مناظرہ وشلو ساہران پلشلو
ایمان را نوړو مگر الکانو من قومه د قوم د فرعون نا قوم هی ظاهر دار چې زمیر فرعون تراځي دی ولی زکه د موسی علی السلام قوم په ټول مسلمانانو ای ایمان را وړي په ظاهره کې ټول مؤمنانو نایو ایمان را وړو ذریه ویل کې ځوانانو ته د فرعون د قوم نه خلق ایمان را وړو علی قوم من فرعون ای ریدل د فرعون او ملائم د مشران ایبت نام چې په پتنه کې بیواچی پتنه معنا دا چې بیت به کافر کی د پتنه به معنا دا چې عذابونه بوله ورکی پتنه تکلیف ته موای او گمراه کول ته موای داولی وان فرعون لعال فی الارض وانه لمن المسرفین یقین فرعون دا ډیرو چې ته بزمګه کینه متکبرو علو علو او دا د مسرفانو زیتم کاو نو دغه وخت چې ارکل دا امتحان راشي او کفار غلبو کې مسلمانان دې مړی نه ونیسي مسلمانان به څه کوي نزل درسته علاجونه کوي دا الله مونږ تم را خودلې دي چې ایمان راوړه توکل وکا او دارنګ صبر نه وکړاله منځونه کوو ذکر کوو دعاګان غوړو تقوا اختیار کړه دغه اسباب دا خلکو د ډیر معمولی خاره کې ومنځ کې دی کې ډیر طاقت ده اصل کې د کفار مغلوب کېدل اسباب دا دي چې دا به اختیار او لار رمضان نه ګوري به ورور لکه دا اسباب کې الله رب عزت د مؤمنانو د مکه تم دا ورکه چې ایمان ولاو تاسو په مکه کې دا طریق اختیار کین اوس مونږ تم راخي چې کړه د کفار غلبه راشي د فرعونانو د شپه کوي علاجونه دای دي علاج د قران نزد کول پکار دي او بالله تعالی توفیق خیر دې کنه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وقال موسى يا قوم ان كنتم امنتم بالله فعليه توكلوا د فرعون د طرف اسراف او تکبر شروع نو موسی علیہ السلام پر قوم ته د دې مقابله کې طریقه ورکړي چې تاسو به څه کوئ قرآن عالمی کتاب دی نو د دې زمانی علاج هم دی هر دور د فار د استعمالي نو ویل موسی علیہ السلام یا قوم زما که تاسو چرته ایمان په الله راوړی نو فعليه توکلوا پس په دې الله ځان وسپارئ زګه توکل من لوازم الایمان توکل ایمان سره لازم دی دنه معلومه شو چې څوک په الله توکل نه کوي مؤمن نه دی توکل معنی څه ده الله تخفل ځان ور سپارل چې الله واستبه مدد کوي ته هم د دې ظالمان نه ساتي نو ان کوم مسلمانین که چرته تاسو تابعدار اسئ نو زما خبره ومنئ ان کوم مسلمانین فاتیعونی د دې جزا محذوفه ده که تاسو تابعدار نه دا کار وکئ نو زما خبره ومنئ فقالوا غيبل على الله توكلنا من الله ځان سپارغه الله باندې ځان ځکه سپاره چې هغه مهربان هم دی او قادر هم دی او علیم هم دی ربنا نبي دعا توکل وسره کې الله ته ځان سپاره غو اسباب هم استعماله اسباب دا دیو ربنا لا تجعلنا فتنه يا رب مگر دا موږ لپاره امتحان للقوم الظالمين د پاره د ظالمانو امتحان دو مطلب یو دار فتنه معنی معذب چې دا ظالمان را لګي یو بس موږ عذابونه راکړي او دا زړه وی مو وی یو نه موږ د دې په لاسونو مو معذب کوا چې دی رب نه پزړونه یخ کې الله دیم فتنه سبب د گمراهی عاصم گمراهان دي او کته په موږ امتحان راوړي الله ندی بوا چې ګوره کدا په حق روان وي او دانې کمله خلک وین دی بل ودا مصیبت نه راتله لکه دا د باطل پروسه مشر واجی تبه ذکر حق دعوت کې بچی به مړش ګډې بزی وامه کوي به مړ یو مصیبت بر لاس کو به ماتش وای و دې دې کنه باباګان به خبرې کولې څنګه هو او اولیاو به خبرې امامانو به خبرې کولې نو بس ایوب به خپل کفر لاک لکش ربنا لا تجعلنا فتنه لك بيت دې چې بزرګان شان ځان ته وایو دای مقابله کې څوک ولاړی او د باندې مصیبت راشي نه ایو به دا لکه نور مزګش وانا جنا من رب رحمتك من القوم الكافرين او نجات راکې موږ راستا په مهرباني باندې دې قوم کافرانو نه دین هم بشک الله خلاص هم کړ نو وحینا الی موسی من وحی وکړه موسی علیه السلام ته واخی او دا ورور ته ان تبوا ال قومکما سم د الله ته هجرت نور کو دې هجرت ویږي دې کې حکمتونو انت بو اج تاسو جوړ کړي له قومه کماده خپل قوم د پاره به مصر او مصر کې بيوت ان کوټه دلته کوټه فلحال ونی سي تبو از نیولو دواي د دې مطلب ظاهرا دا دې چې وینې سي تبو ادا کوي
او دې کې نوی جوړول او تازه جوړول هم پکې داخليږي. وجعلوا بيوتكم قبلة او غزوي تاسو خپل کوټې قبلة. د دې دوه درې مطلب دی، ظاهر مطلب پکې دلته ده چې په کورونو کې دنه منځ کوي وګرځوي کورونه قبلة، یعنی تاسو یو ځای ته جمع کیدئ نه شي ځکه چې په امتحان دغه ده کنه تکلیف دی، دشمن دې به در باندې سخت راوي. دغه ځدی زمانه کې مسلمانان حق دغه چې یو ځای ته سم نشي جمع کیدئ، مذکور کې تاسو منځ کوي. او دا مکه مکرمه کې صحابه تم دا خطاب مسجد حرام کې تاسو وي تقیم کورونه کې منځ کوي. واقیم الصلاة او د مانځه پابندي کوي. وبشر المؤمنین او زیر ورکه ایمان والا اولرا. وګوره ایمان توکل دعا او منځونه فکور کې منځونه الله یاد او زیر ورکه چې بس تاسو انجام ده. اگر که په الحال خط تکلیف کړي اوس موسی علیه السلام خیره کوي. موسی علیه السلام د پیغمبر چې د مزاج نه سخت پیغمبر وو نو د دې د وجه نه خیری پیران تکړي. په دې کې خلک غلط تفسیر هم کوي، هغه وو پریدو صحیح تفسیر. فقال موسی علیه السلام ربنا یا رب زمانه انک اتیت فرعون و ملا یقینا تا ور کړی فرعون ته داغه مشران او تزینه تن دولنا و اموالنا مالونا فی الحیات الدنیا په دې ژوند دنیا ربنا یا رب زمانه د دې د پاره دی ور کړی دی یو دل لوان سبیل کا چې گمراه ستاد لار نه د عالم د حکمت د پاره په دې حکمت دی ور کړی چې گمراه کې یا څوک لاندې عاقبت لپاره ګرځي عاقبت دا شې چې دې استاد الله نه ګمراهی کی دا مال د دې ګمراهی ذریعہ وګرځي د الله دغه دا تفسیر کمزور دی چې خلق وایي د الله مقدر دی له الله یذل ان چې استاد الله نه ګمراه نشي دا تفسیر غلط دی چې څوک یې کوي بلکې دا مطلب دی چې تا دې لپاره ور کړی ستاسو کې حکمت درې دا ګمراه کیه ته نو ربنا اسم السلام علیه ما ربا ته محو کړي دې مالونه ته مسورانه ولا توای کوټه ک وشدد علی قلوبهم او سخت کده دی زرونا رونما سفوال راوالا فلا یمنو پس ایمان دی وران نوڑی دیکن بعضی خلکو اشکال کرده چل پیغمبر دا عدم ایمان خیری ولی که چل اللہ دی ایمان توفیق مور کوا نبی جوابون اگی دا فلا یمنو پلی دلو عطب ده او مانا دارا چی دیو زان کم راکی و ایمان نرا وڑی ندا وش دد سو بیت سکے ندا چٹی تفسیر ده چی خلکو کرده قرآن که غلط تفسیر ده سی داره چی مساسم خیری و تکی دا عدم الیمان وجدد على قلوبهم وسقطوا على راول ذي بذلون فلا يمنوا پس ایمان دی وران نوڑی حتى يرول عذاب الالم تر دی چدر ناک عذاب بینی نکب ایمان نوڑی اگر باسم نقب لی او دا دعا بی عدم الهدایت دا دا اللہ پا ایزن مانده وا پس اکر پیغمبر دا زان نیو کار نکی مگر دا اللہ پا ایجازه کی او دا دا ذکر تا کی دیتا عقوبت و عقوبت سزا دا دیو دا زد و دا عنات سزا داشو لچه اللہ تا پیغمبر پا کار که او خیری و تا وکڑ لی چ الله دې مان توفیق له مور کا دا یو سزا ورکړه که ختم الله علی قلوبهم په شان د صورت لري دا خبر باندې ځان پیا کا قال قد جیب الدعوات کما الله تو فرمایلی کنه قبول کړه شس تاسو د دوړو دعا دوړو دعا کوله دا یا موسی علی السلام دعا کوله هارون علی السلام په امین ویو او یاد اره چې دوړو دعا کړه دا فاست کی ما تاسو برابر ودرېږي یعنی په حق باندې روان وسی کې دعوت جاری ساتي ولا تتبعانی سبیل الذین لا یعلمون او مروانه کې په لار دا کسانو په چې نه پوي به علم خلق وسی جسمه د وادي په حقیقت نه پوي الله وعده وکړه نو تاسو په دې کې شک نه کیږئ نو په دغه زمانه مو سره لا وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر او موږ ته وجاوزنا تیرم کل بنی اسرائیل په دریاب کې فات و فرعون اور پسې شه فرعون او جنود او دا لغ قریب بګین واد وا دوجه د زیتین او دوجه د دشمنای نه حد از ادرا کول غرق حد از ادرا کول غرق تر دې چې رالان د کدل غرق والی قال دوی له امنت ان لا اله ما ایمان اوره دې کنن شان د نشته دې اله الا الذي سوا د اغزات نه امنت به بنو اسرائيل چې ایمان به بنو اسرائيل راوړل دي وانه من المسلمين او زمند د تابعدارونه دایمان راوړل لیکن دایمان دې ته مقبول نه دي ځکه چې دا په وخت د نزا کې دي هغه وخت چې عذاب یې ولید بدل تقليدي ایمان راوړل الله وګوره دې ته الله ولا توفيق ورنه کې دې الله نن دې په خله راشي انه لا اله الا الذي اغزات باندې ایمان راوړل د شنو جل الله الکه بنی سایر خو بسخی بنی ایمان راوړی دی بنی سایر کې د څه خلک نو چې بسخی ایمان راوړی دي دوی ځان دایمن قبول نه دی بنی سایر کې کافیر او مسلمانان دواړه بګیو نو دغه دایمن صحیح نه دی دا تقلیدی ایمان دی
او بل دا په دې وخت کې ایمان راوړل دي چې هغه دا خپل دونه دي نو دې کې رد پاغل شاه چې هغه وای ته د ایمان قبول شوی دی لکه ابن عربي یو ګمراه تر شوی دا غدا وی حال انا ایا واست ایمان راوړې وکړه سې ته کبل ته په خوا به نه فرمایي کوله په کوم د مین المفسدين او توید فساد دیانونه فسادونه به کول وس ایمان راوړې دا نه قبليږي فاليوم ننرز ننجي کبي بدن کا بچ به کوم ستا بدن لرا ان هلاک به دي کو خدا بدن بل بهر گذار کو نور په دریا کې ډوب شرو ادا بهر روات دا ولي لتكون لمن قلبك عايز دې په شي درو سنو خلګو لپاره نه کا دا زمانی خلکو مړو بیرانو د عجیب د مصر کې واچولې شي چې لکه دا فرعون چې ګور ازان لوی دایب کورس مردار پروت دی وین کثیر من الناس ان آیاتنا لغافلون یقرن ډیر د خلکو نسما د نکو نه قانون غافل دي الله دې نه کو تنو وڅم عجیب عجیب کارونه دي هر هر کافرانو د اخکری ماته الله ولقد بوانا بني اسرائيل یقرن زی ورکه ما بني اسرائيل ته مبوا اسدکن ازید رشتنوالج شام دی د شام زمګ الله ولا ورک صدق و دزکو چاگی که بوتیم خوب مزیدار پیدا کی هوایم خدا او نیکان خلقم بگیر دی پیغمبرانم بگیر آگیری وارزقنام نیدر تیباد ماریزق و لورک دا پاک و پاک و شیان ترنجبین مرزان وغیره فمختلفون دی اختلافون که حق پری نخودا حتی جامو العلم و تردیج پویا و تارال اصطر دا پوین حق پری خودا نین ربک یقضی بین اوم یوم القیامة فی ماکانو بی اختلفون ستا رب پی سرو گیدی پو ما بینی که قیمت کی پاک سکی جیدی پی اختلاف کاو اللہ بس گوری دا دسی جمله قرآن کی دیر زیادہ رازی دیر زیادہ خاص کر مکی سورتون کی دا بنی سائل اللہ را گر کری دیس بزا گوارم دیس بزا گوارم دا دسی او نوع وعید دی قرآن کی تاکہ پختو کی زمان مثالی وی لوری زیتا تا ایم آنگور تیپ وکی آشا ودا خبر آوائی دا دسی مثال لری مثال اگه شان بیانو کچر دا خبر دا بیادا بی چر تا نوی نو دا دسی مثال لری اللہ وی دی بنی سائل سبزا گوارم پا دی کی شارم منگ تا کئی چه خلقو که تاسو چرته حق پرې خدا نه الله به تاسو سره ګوري لکه بني سایو سي سم ګوري فاین کوند به ځکه می منزل نه اله کا کچرته ته بشک کې د هغه کتاب نه څنګه راځي ګره تا ته اے نبی رسول الله هم نشک او اني تاسو کا هغه خپل فرمایي چې انا لا شک ولا اسال خدا سے تعلیق بالمحل فاسال الذين يقرؤون الكتاب من قبل کا تاسو کا دا قسم نه چې لوري کتاب ستانه مخ تدایونه تاسو وکا څنګه تاسو وګورئ چې تاسو په کتابونو کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د قران تذکرې شته کنه هغه به تاسو وایي چې شته لقد جاءك الحق من ربك یقینا انت د حق صدر او تر پره فلا تكونن من الممترين مکه غل شک کوون کنه نبی دا شک نه کاوه کدی کې مونته الله پاک وایي تاسو شک مکوایو پیغمبر من انسان دې نکې دې چې دا په څه کې کوم وسوسه چرته راشي الله عزوجل ته توجه شک باندې کې ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله او مکه غته دا کسان نه چې دروژن غنی د الله آیاتونه په تکونه مل خاسرین تبشیر توانیانه الله اتنه سمونه وره لکه فرعون ونه منل انسان هغه هلاک شد چې بتم هلاک شو وره یا مخاطبه هاین الذين حق عليهم كلمه ربك لا يؤمنون او کسان چې ثابت شوی د پاره فیصله دروستا هغه ایمان نه راوړي الله چې فیصله کړی دا به کافر مري هغه الله د ایمان توفیق نه ورکړي ولو جاءتهم كل آيه اگر کراشی هغه ته هر انکه نکانه د پیغمبر د حقانیت او د توحید او د الله حتی يروا العذاب الذين ترجي دي وین عذاب درناک نه به ایمان راوړي خو هغه ایمان لوي اعتبار نه ای هغه ایمان به الله نه قبول ای حتی من دار چې هغه ایمان راوړي خو هغه قبول نه دی نو په دې کې نو تسلی د پیغمبر ته چې ته بیان کوه په دا کوم چې زیدی کافر دي ته به د ایمان توفیق نه ورغومه هر معجزه ته پیش کې کنه نه نو دیگه نو اتا سلیشی چراسی میمان نراوڑی دون پس زن فازا بول ندی بکار فالاولا اللہ سیور اٹھنا وارکی پخانو خلکو تر اٹھنا وارکی نو دیگه دا رستنی مرائی دی اللہ پاک دا خبر بیانی دیتا بازی خلک شکایت وائی و ظاہر دیگه دیتا زجر ویل بکار دیر اٹھنا چکور دون امتون تیر شوی دی او چم پک ایمان برنور پا یوز البانی پیغمبر والا راہ قوم انکارو که پیغمبر برا انکار بیاوگ لګلو که خلک به ایمان راوړو خو په یو ځل چې ایمان نه دراوړا سیوا د قوم د یونس علیه السلام چې د دې صفات الله کوي چې دا یو لک څه د پاسه کسانو یو لک کسانو 100000 او یزيدون چې دې په یو ځل ایمان راوړا او د دین مجمع دا ټول په ایمان کې مړ شي دي ان شاء الله او دا دین الله رضا دې ځکه قران کې صفات کړه ولا فالا ولا كانت قريا پس ولنو یو کله امنتا لولا په معنا د هل دا لمس را دي یعنی نو نبی معنا دا فلولا كان قريه نو ولنو ين نو یو کله امنه چې ایمان را وړي افن فاها ایمان او فدول ایمان ورکړي وي نو دا څه کله چرته نه تیر شوی
پنه پات کې به زکه وا چې ټول ایمان راوړل دي خو د سی وخت کې راوړل چې ایمان ولې پیدا نه ورکواله اده مر په وخت ایمان راوړل الا قوم یونس مگر قوم د یونس علی السلام دیو چې د سی ایمان راوړل چې ایمان ولې پیدا ورکړی دا لما منو کله چې ایمان راوړل کشف نه انو عذاب الخزي په حیات الدنیا لری کوم د دین عذاب د شرمندګۍ په ژوند دنیا او متانا په دې مل ورکړي لاهین تر یو زمانه پورې خپل ژوندګۍ الله پر متان مراد متان حسنن دی خجن ول الله ورک او حیات طیبه چې وته وای یونس علیه السلام دا عراق کې راغلی د پلار می متو موصل علاقه کې دا راغلی او یو قوم تر راغلی د بنی اسرائیل چې دا یو لک کسان په دغه ځای کې اوسېدل او وراو شا ربک په دې حالت کې تسلی خپل پیغمبر ته الله ورکړي چې ته زور مکوا ته صرف دعوت کوا نبی صلی الله علیه وسلم ډېر خواري کولا کا ځکه چې هغه په آخرت باندې یقین او داخلي کې دل چور ته روان دي وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ كَشَرْتَ إِرَادَ شَوِي اصْتَادَ رَبْ لَا مَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِعًا ایمان برا وڑا غاو سوچ از مگا کی در طول پا آخر در سوچ داد ایمان ایمان تکی از دیر رازی نفان تا تکری هن ناس آیت زور که ولیشی پا خلقو حتی یکونو مؤمنین تر دیشی دی مؤمنان شی کالا دا اراده کرده وین دا خلقی پا زور مؤمنان که ولی نا طول با ایمان دا وڑا لیکن د الله قانون دار چې په چا زور نه کوي خپل تبه ته پریدي کسو کې ایمان راوړي را دی وړي کني راوړي نه دی راوړي ځوان لار الله کوله وکړي دي نه نبی ته په چا زور مکه او ته په زور څوک نشي مؤمنان کوله سره دعوت کوا وما كان لنفس او نشي کېده د نفس د پاره ممکن نه ده انته مینه چې د ایمان راوړي الا باذن الله مگر د الله په حکم چلای اجازه وي یعنی که چا ایمان راوړي توحید قبول کړي دي سنو چې زده څه کړه یم دا د الله په اختیار دغه په اجازه او دغه په مهرباني باندې کار شوی دی کنه یو نه بس خپل دا کمال پکې نشته خو الله پاک دا بیمانه کی څوک نو او یجعل الرجس او الله ګرځي ورچی پلیتای لرا علی الذین لا یاکلون پاک کسان چې بیا کړی دی رجس مراد د کفر او خزلان او عذاب دی ورچی الله پاک کفر لرا عذاب لرا او شرمول لرا علی الذین پاک کسان لا یاکلون چې سوچ نه کوي الله آیتونه کی ګوري نا بیا خپل خلق اکثر ګمایږي اخر ولا خلق چې سوچ والا اوی د الله هدایت کی ان دې ات کې مونږ ته الله دا وایي چې ګور تاسو نشي مؤمنان کېده مگر د الله په اجازه لیکن الله د ایمان توفیق چاله ورکړي محل ګوري الله دې به محل محل کې ایمان نه ورایږي محل څوک دی چې چا کې اهلیتي اهلیت ولا بندگان څوک دی عقل من سوچ والا خلق به سوچ خلق دې به فکر خلق به عقل انسان دا محل د ایمان نه دی الله به کیسه کې ایمان نه ورایږي غالبا چې کوم انسانان ایمان والا دي دي چې عقل لري او چا کې چې ایمان نشته دا به عقل لري اگر که غټ سیاست دا نه دي په سیاست باندې پويږي او سنس باندې پوي په دا به عقل لري خو ان زرو ما ذا فی السماوات والارض او صلی الله پاک دي تا ترغیب ورکړي چې تاسو ولې به سوچي کوي سوچ نه کارواله وای دې ته وګوره ما ذا فی السماوات والارض څه شي دې په دې اسمان مزه کوي څومره کائنات الله پیدا کړی دی عجیب عجیب دا الله سونه ښکار دی وما تون الايات والنذر ولكن في ادنى ورقه اذا انك نكان والنذر او دايري ورقول نذر مصدر صيغه ده بمعنى ده انذار دايري ورقول في ادنى ورقه ان قوم ناقوم تلا يمنون شد ايمان اراده ندري يشهد ايمان اراده ندري بدي خبر وبان ايوب بن اثر نكي وصوت ايمان اراده لري نو جنك وتورك على كذا خرجتيا جير ولا ورقنا ويري نيست ايمان راوي نفعلی انتظرون دی انتظار رکی پا ایمان راولو لگی الا مثل ایام اللذین خلو من قبلهم مگر پا مثل دو واقعات دا کسانو چی دیدی نمکی تیر شوی دی ایام واقعات توائی دا انتظار کی جاوشان عذاب کرش نو دتو یا فند در انتظارو کنی ما کم نلمنتظرین زیم اتاسو دا انتظار کون کنا ثمنو نجی رسولنا بی من بچکو خپل پیغمبران والذین آمنو مومنان دا چجن بچکو یعنی من عذاب نا دا اللہ دا عذاب نبچکی دا دی نجات نمرد دانو دی چه مومن به شهید کیږي نه کافر دلاس خو وجه لکی پیغمبران هم وجه لکی مومنان هم وجه لکی دا نجات من عذاب الله ده الله عذاب چې کله راشي نو مومنان باندې او پیغمبران ما نه راځي ایو ته الله نجات ورکړي کذالک حقا علینا ننج المؤمنین دارنګه حقا لازم دی علینا به مونږ باندې ننج المؤمنین چې نجات به ورکوم مومنان ته خپل عذابونه نه الله په ځان باندې حق لازم کړی دی د ایمان یو عظیمه پیدا ده فاخر دو صورت کی بیان دا پیغمبر دے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیانات ذکر کی اذان اس بیان دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چا اللہ سبحانہ وتعالی آغتا عقیدی ورکی جی دی خلق تا دخبر عقیدی اظہار وقت
چې دا خلک بس تاسو باندې کې شک کوي دا څه وایي نه چی ست دعوت ورکړي نو ته وته جسمه مذهب دار خپل مذهب ته وروخي او قال يا ايها الناس ويا پیغمبر خلکو ان کوم فی شک ان کچر تاسو په شک کې من دین از ما د دین نه چې دا په کوم دین رواني او دا به څه ست دعوت ورکړي لکه ډیر خلک شک کوي دا پیسې غواړي خزه غواړي مال غواړي نو ته وایا فلا اعبد الذين تعبدون من دون الله پس بندگی نکوم دا هغه چا چې تاسو بندگی کوي سوا د الله نه دا غیر الله عبادت نه زنه کوم ولیکن بالکل نه کې ولیکن اعبد الله لیکن ز بندگی کوم د الله هغه ذات يتوفاكم چې تاسو وجني مرګ او ژوند چې په اختیار کې دی او امر ته ما ته حکم کړی شوی دی ان اكون من المؤمنين جزره شم د ایمان والاونه د مؤمنان نه شم په دی الله داز ما قدر چې بندگی د الله او ایمان لرونکي په الله يم او بل اداره تویل دی وانا قیم وجهه کا برابر کا خپل مخ لدین الدین ته حنیفن په دی حال کې چې تا متوجی الله ته او یراس کې اونګه د مخلوق نه ای اقامت الوجه معنا دی خپل عمل برابر اول مخ د دین ته برابر کا مخ ته خو دی خو ماړه وا عمل برابر د دین مطابق مرادی حنیفن الله ته توجه مخلوق نه یراس ولا تکونن من المشرکین او مکه غد مشرکان نه او دائم را تویل دی چه ولات دو من دون اللہ مرا بلا سواد اللہ لما هر اغا معبود هر اغا تخوک لا ينفعو کا چه پیدا نشی در کولی تا تا ولا يضر رکاو ضررم نشی در کولی خلقی ضرر در پار نرا غاڑی خوچی نپاو ضرر پا که نیمی دا ایت شیع نی دی دا آیت شامل لی مرو جوندو مرو تم شامل لی او دی بوتان تم شامل لی اولیاء و بزرگان تم شامل طول تا شامل لی و دا که زمایت کردی مشرکین در سره پیش کنه ایتیت شینخ کاری کنه و داوی دی بوتانو باره کرده فا این فعال دا که دا کار دیو که و فا این نکه ایده من الظالمین یقینم تبشی بداوه که دا ظالمانو نا یعنی دا سوالا گناه نده شیح عبدالقادر جلانی و زخیر ده شیعن لله دا داوی دا دا سنی مشرکان کی لگیوی عبدالقادر جلانی داواز که یو پلانکی سیب تاو داوی زنی کی و این سسک اللہ و بیدار رینا یا مولا تقریر کرده در ندا در غیر الله ثابت کرده ده اگه سر که ندام پا که رساله که میلی دیشی ولی پا دی شرجامی که نراجی یا زیادو منادا که یا زیادو ندر اگر زیاد کم ده چه حاضر ده و غایب ده او تاسو کور آوازون و تکوی و عرب شرجامی گویا وی و غیر الله تاواز جایش و ایم سس که اللہ به دار رنو که اللہ در ورسی تا تا تکلیب فلا کاشف اللہو ننشت لری کون که داگه الا سواد دی اللہ نا بلی تو کې نشي لري کاوه و یریت کاوه کدا الله اراده وکړي تعالی رب خیر د خیر او فیاده درکې فلا رد لفضله نشته سو کو واپس کوون کې د الله د مهرباني یصيب به من یشا د خیر ورکې چاته چې واړي د خپل بندگانو نه من عبادی د خپل بندگانو نه من یشا چاته چې اراده وشي من عبادی د خپل بندگانو نه د خیر ولا ورکې او هو الغفور الرحیم د الله به فون کې مهربان او قل دامت وی او ایه الناس خلق جاءکم الحق من ربکم حق راغ استاسو در رب ده در رب الله در رب چکه ما خبری ده طول حق دی حقیقت ده واقعیت ده و صفا خبری فمن احتدا چاچی ته هدایت واخستا و ده حقی امانا فا انما یهتدی لنفسی هدایت واخستا ده خپل پیده ده پارا چاچی ایمان نور خود جنت ده بلار شید دنیا که و ده زبون نه بچی گن ده نیک عمال ده طول زن لپیدا ده بل چا بانسی احسان سڑای کی و من ضل سوچی ده گمراش فا انما یضل علیها یقینا دا ځان گمراهی ځان علیها وبال به پد باندې وي فینما یضل دا گمراهی علیها پد باندې دا گمراهی کی په خپل نفس دې لفظی معنی دا گمراهی وبال پد ده و معنا علیکم بوکیل او زنیم په تاسو ذمہوار الله ز ذمہوار کړنم چې تاسو دې گمراهی نه په زور بچکم زبرت حق بیانم خو هم دا که په داخله خپلم دا او که گمراه شم خپلم دا ازما کاردار الله ما ته حکم کوي وتتبع ما يوحى اليك تتابداري کوا دا هغه څه چې تاسو وایي کی ته د خلکو د کفر او د هدايت څاوله راوړه ما ته د وحي تابعدار شې د ځبانه چې د خلکو د وجه نه سره د دین پرې دی لکه د چل کی او دا چل کی او احوال بدللی او قد بدل نه د وحي تابعداري بکی که حال ارنګ جوړي که خلک ډيري کې کمیږي که اتحاد راځي او کنه راځي اتفاق راځي او کنه راځي کرازی را دیشی کنه را دی ندی را دی خود وحی تابیداری ضروری ده واسبر صبر کوا حتی یا حکم اللہ و تردیش اللہ و پیسله وکی تا دشمنان به حلاک کی تبا بیکی مر بیکی او طالب نجات و کامی بیدر کی او خیر الحاکمین او دا اللہ پا غور دی در طول پیسله کون کنا در نور چا پیسله چوی پایی که ظلم رات لیشی پایی که خطایی رات لیشی آخر بیدیشی لیکن اللہ روزت پیسله نخرابیگی نبگی ظلمی
صفائی بالکل. وبالله تعالی التوفیق.